السلام علیکم شمشاد قدرمنو لیدونکو اختر مبارک شه په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله او آرام اوسئ او اختر مو په ډېر خوشحالۍ سره پیل کړی اوسي او اوله ورځ مو هم په خوشحالۍ آرامۍ سره تېره کړې وي او نن ورځ مو هم تر دې دمه په ډېر خوشحالۍ آرامۍ سره تېره کړې اوسي قربانۍ مو کړې وي هغه چا چې قربانۍ کړې د الله دې په خپل دربار کې قبول منظوري کړي دوستانو د اختر په ویاړ اختریزه خپرونه ده زه نصیر نوري راسره زما همکاره شبانه هم په دې خپرونه کې دی په دې خپرونه کې د هېواد ښایسته خوږژبې سندرغاړي او همداره د سینما د ډګر څخه هم لوبغاړي لرو نو تاسو سره به په خپرونه در 5 بجو پورې تاسو په درانه چوپړ کې ورکوم خپل همکار ته تاسو سره روغبر وکړي اختر مبارکي وکړي تاسو ته هم اختر مبارک ډېره زیاته مننه درنو قدرمن لیدونکو زه هم په خپل وار سره د مینې ډک سلامونه نیکې هیلې تاسو ته وړاندې کوم په دې هیله چې اختر مو په خوشحالۍ سره پیل کړی وي لومړی ورځ مو په خوشحالۍ سره تېر کړی او دومه ورځ هم تر دې شیبه پورې په خوشحالۍ سره تېر شوی وي دوستانو لکه څنګه چې نصیر تاسو ته ویل موږ په خپرونه کې درانه میلمانه لرو چې په وار سره به تاسو ته در وپېژنو لومړی کې به لاړ شو عبدالله جانه ته په خیر راغلی عبدالله جانې او اختر دې مبارک شه تشکر سلامت ما هم عید بر شما تبریک بر شما همچنان و از طریق برنامه زیبا شما بر دوست کمیل اعظم آره میبینن عید برشان ډېره زیاته مننه کوو نو نصیر به ووایي چې تر څنګ بله میلمنه هم لرو هغه به تاسو ته در وپېژني یو نوي سندرغاړي ووایم د افغانستان یو نوي سندرغاړي ده چې نوي په سندرو پیل کړی ده اسینا به شما خوش آمدید عیدتان مبارک تشکر سلام خدا تقدیم میکنم برای شما بر تمام بیننده های عزیز تلویزیون شمشاد که ما را به تلویزیون خود داده عید قربان از صمیم قلب تک هم وطنای عزیز خود از صمیم قلب تبریک میگم امید است که عید خوب خوشی داشته باشید ډیره زیاته مننه کوو د درنو میلمنو څخه چې راغلي د خپل په راتګ سره زموږ خپرونه رنګینه کړه او قدرمن لیدونکو او میلمانه چې راغلي ځان سره اختریز هم راوړي ده تا نه موږ ته نه تاسو ته هم ښایسته په زړه پورې سندرې راوړي دي نو تاسو ته به ښایسته سندرې وایي عابدې ته وایم عابدې نوي سندرې مو راوړي دي که هماغه زړې سندرې دي څه تحفه لرئ لیدونکو ته او اختر لومړی دا راته ووایي چې اختر مو څنګه تر دې دمه تېر کړو خب عید خوب گذشت برای ما روز دوم است دیگه برنامه که با شما دارم خوبتر میگذره و روز اول عید با عیدی کردن با دوستا و با رفتن به رسانه خوب گذشته قربانی کردی؟ امروز قربانی کردی؟ نه امروز چی را الان کرده بودی؟ مرغ بود گوسفند بود چیزی بود؟ گوسفند از مرغ نمیشه به فکر من ډېر ښه نو چې قرباني هم کړې ده زموږ او د همکارانو برخه مو راوړې ده او که نه ځان ته مو یوازې قرباني وکړه نه خیر من ناوخت خبر شدم به برنامه به این دلیل ناوردیم ډېر ښه د دوی راتګ هم موږ ته د اخترۍ ده ډېر ښه نو اسینا جانې تاسو نه به هم پوښتنه کوم شما هم قربانی کردین یا خیر بله یا کردیم دو دانه قربانی کردیم یکی به پدر جان خود یکی به مادر جان بسیار خوب شما برشان قربانی کردین یا پدرتان خودش کرد شما خودتان کردین نه پدر ما خودشان کرد آها نه مطلب این است که ما خودتان حلال کردین نه ما خود حلال نمیکنیم پدر جان میکرد عابدې نو هغې نه مخکې چې عابده تاسو ته سندره ووایي قدرمن لیدونکو زه یوه لنډه غوندې دمه لرو ډېر زر بېرته راګرځو د عابدې ښکلې سندره مه هېروئ دوستانو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم د اختریزې شیبې خپرونه ده په دې هیله چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ نو نصیره څه چمتو دي د خپرونې په دې برخه کې قدرمن لیدونکو تخنیکي همکاران هم هیله کوم چې د عابدې یو ښایسته سندره تاسو ته چمتو کړي یا تر هغې نه مخکې به عابده ووایي چې دا کومه سندره ده کله ثبت کړې ده خب پیشتر هم شما سوال کردین سوالتان من اول براتون جواب میدم آهنگ جدید من آهنگ پشتوس از طریق شمشاد فکر میکنم اولین دفعه است که خودم اجرا میکنمش شعرش از مختار صاحب است و کمپوزش هم محلی است ایمال جان سندره آماده ده؟ تر څو سندره آماده کیږي نو همکار نه به ووایم چې نن ستوره ډېر خرابه ده غوښه مو ډېره خوړلې لکه پسته بادام نه والا داسې کومه خبره نه ده خو لږ زره هوا تغییر شوې ده تاسو به هم پوهیږئ نور ځکه چې د هوا تغییر کیږي نو موسم په هر شخص باندې فرق کوي نو همدغه کبله و چې زما اوسونه هم په درده شوه قدرمن لیدونکو هم تاسو هم ډېر احتیاط کوئ ځکه چې ټولو دوستانو قربانۍ کړې دي نو احتیاط کوئ چې غوښه کم وخورئ کنې زما همکار رقم به تاسو هم مریضان اوسئ نو دوستانو تاسو په انتظار کې نه پرېږدو عابده جان نه به هیله وکړو چې خپل سندره دوستانو ته ډالۍ کړي مهرباني وکړئ
ډېره ښایسته سندره واقعا چې په دې ګرمي موسم کې که ښایسته باران وسي نو ډېر به خوند وکړي. قدرمن لیدونکو دې نه مخکې چې بلې سندرې ته لاړ شو او د آسینې نه هم سندره واورو نو زو یوه لنډه غوندې دم اخلو، ډېر زر بېرته راګرځو. درنو دوستانو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. زما په اند چې د حسینه جانې ښکلې سندره دې ته چمتو ده چې سندره تاسو ته چمتو ده. یې قدرمنو واورئ. لیدونکو یادوري وکړم چې یو ځانګړی سلام او اختر مبارکي هغه دوستانو ته چې همدا شېبه زموږ خپرونه ګوري، هغه مسافرونه چې د افغانستان څخه بهر زموږ خپرونه ګوري، دا سندره دم ورته ډالۍ وي، په دې هیله چې خپرونه وګوري، دا احساس ونه کړي چې دوی مسافر دي. شمشاد همیشه تاسو لپاره دا کوشش کوي چې تاسو لپاره د خپرونې چمتو کړي تر څو دا احساس تاسو ونه کړي چې تاسو په پردي وطن یاستئ. نو د حسینې سندره د تاسو ته ډالۍ وي زما د خوا نه او د انیسې د خوا نه او زما د همکارې د خوا نه. قدرمنو لیدونکو خبرې ډېرې نه کوو. انیسه افغان اماده تاسو ته ښایسته په زړه پورې سندره وایي. نو اورو تاسو څخه مایک واخلئ نو سندره وایي. آماده یاستئ؟ بله. کیدای شي چې راشي دوستانو ته مو سندره ډالۍ کړي. مهرباني فرمایئ.
غنچه. ډیره ښایسته سندره وه قدرمنو لیدونکو. په دې هیله چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي. نو قدرمنو لیدونکو په خپرونه کې نور میلمانه هم لرو. از شما تشکر بسیار زیاد که به برنامه آمدین. برنامه ما رنگین سخته. تشکر از شما که اگر برنامه داخل زیبای خود داشته مرا باشین به کسی عید مبارکی نکرده باشین کاملا در خدمتتان است. ما به هم وطن عزیز خود تبریک میگم ایده. بر هم وطن عزیز خود بر تک تک هم وطن عزیز خود تبریک میگم. چون به شما هم تبریک میگم ایده. به شما هم تبریک میگم. تشکر که در برنامه آمدین. قدرمنو لیدونکو په خپرونه کې د عبدالعزیز څخه یو بله ښایسته سندره هم اورو خو په دې فعلا یوه لنډه دمه لرو. د لمبې وروسته به زموږ د سینما څخه هم یو لوبغاړی لرو خو لنډه دمه لرو. دوستانو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. لکه څنګه چې تاسو ته موږ د دمې نه مخکې ویلې د خپرونې په دې برخه کې موږ د سینما له برخې نه ځان سره یو دروند میلمه لرو چې دا به تاسو ته زه در وپېژنم چې رحیمي صاحب د رحیمي صاحب په خیر راغلی خپرونې ته او اختر مو مبارک شه. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض ادب خدمت شما. مننه. ایده به شما شبانه جان و به شما ایده تبریک میگم از طریق تلویزیون شمشاد. ایده به تمام مردم افغانستان در هر سرزمینی که زندگی میکنن ایده برشان تبریک میگم و یک سلام ویژه و ایده به او در کسایی که در سنگرهای داغ نشسته به خاطر امنیت ما شما از تمام قوای مسلح افغانستان تشکری میکنم و ایده برشان تبریک میگم. تشکر زنده باشه. میشه که به دوستای ما بگوین که ایده رحیمی چطور آغاز کرد؟ خب معمولا ایده فقط از مهجت آغاز میکنیم تا قربانی میرسه. تا قربانی میرسه. بعد اون بزرگایی که هست میریم پیشان ایدی کردن و بعدا دیگه ما معمولا از این رسانه در اون رسانه از این رسانه. رحیمی صاحب راست است میگه وقتی قربانی میکردین از پیشتان گوسفند گریخته بود. تمام پیشتان دویده بودین راست است؟ نه خیر. بعد وقتانه که ما قربانی نکردیم و اصلا خونه میبینم یک رقم چیز میشم هیچ اصلا در سر قربانی استاد نمیشم. وقتی که شما در فیلم کار میکنین یک صحنه میاد که نفر مقابل میزنین فایت میکنین و زخمی میشه با چطور میشه؟ خب پس یعنی قربانی تر اکتینگ پوری توپیر لري و او که خونی مصنوعی اصلی فرق داره و او که کار دا میگیره پیشوری چشم تلال میکنه او دیگه جرات کار داره که دل کار داره میشه که در فیلم در شوتینگ باشین و اید مثلا باشه که شما تمثیل کنید که اید قربان شما ذبح میکنین در وقت با چطور میکنین؟ او وقت هم گوسفند میمانین میکریزین و یا خیر باید ذبح کنین؟ مجبور دیگه وقتی که صحنه تمثیل شد دیگه ما مجبور که دل شیر را در دل خود بسته بکنیم. بسیار خوب. او را بشو رحیم صاحب تاسو څخه د نوي فلمو په اړه نوي کارونه مو څه دي؟ نوي د اختر لپاره نوی فلم لرئ چی لرئ؟ ما برای هیچ کوتاه یک فیلم کوتاه خود دیت نشد البته زیر ادیت است و اگر خواست خدا باشه دیگه هیچ شاید در خدمت شما قرار بگیره. بله یک فیلم کوتاه جور کردیم بیدی. سال نو پیش رو داریم. خب تصمیم طال به سال نو ندارم اما آمادگی برای این دارم. یعنی تا تر بر اختر پورې موږ په تاسو اوس چې رحیمي صاحب خپل فلم نه ولی اختر نه بعد ریلیز کیږي کنه؟ ښه ډېر ښه. نو موږ هم په تاسو د بریالیتوب په هیله چې او رب شابدي ته عابدي داسې کومه جالبه خاطره لري کله چې مثال سندره وایي یو انتري په ځای د بله ویلي وي یا یو شی په ځای د بل یو ځای د پکې پریښي لاندې پکې تللی شده اینطور جالب باشه. خاطر جالب نیست مگم چیزی که شما میگین همونطور میشه. یگان وقت فکر آدم خراب باشه تغییرات میاد، گاهی شعر غلط میشه، گاهی موسیقی میمانه، گاهی ما پیش میریم دیگه باز نه یه خب معمول است میشه مگم خاطره جالب شه بر مثلا یک صحنه بسیار جالب باشه. جالب والا چیز خاطره ندارم. اگه شما دارن بفرمایید. حالا ما خب شما سوال کردیم میشه که دوستا هم منتظر هستن شما بگوین که در زندگی خوار کاری که میکنیم یک خاطره یا بد یا خوش با جا میگذاره. شما چطور کدام خاطره جالب داری؟ خیر اگه خاطره خوب نباشه میتا خاطره بد دارم گفته میتونید. خاطره بد ندارم، خاطره خوش همی سمره شما هستم. در روزها پیش از این سفر داشتین جای خارج از کشور؟
کنسرت داشتین اما چکر رفته بودین یا با خبر شده؟ نه خیر، یک مدت خارج از شهر دبی بودم دیگه، چیز نه، فقط بر تفریح رفته بودین. بله. خوب دوستان تاسو هم که وخت پیدا کړل راشي دبی ته وای بیدا وای سړی ساعت تیریږي نو نه پیږي بس از دلتان گفتیم، من نگفتیم چیزی بر شما. رحیمی صاحب یک خاطره جالب از وقت شوتینگتان یاد است؟ بله، یک خاطر جالب که ما شوتینگ داشتیم در فروشگاه، یک سنه جاب میکرد موتر انفجار بتیم و در مو فروشگاه. خب سنه بود که ما تعداد را مماثله جور کرده بودیم به انفجار که کراچیوان دست فروش، اون شکل که فروشگاه است، فروشگاه شهر کابل. بله یا فروشگاه شهر کابل. و یک تعداد بازیگرا را فقط این نقشان بود که انفجار میکنه، آن باید خودم بندازن و مکیاجور میام اونجا مکیاجشان میکنه، سرشان خون پاش میتوی گپا. خب سنه موتر انفجار کرد و هر کسی که در هر نقشی که بود به مالت خود آمدن و اینجا مردم ازدحام زیاد شد. دمی گرانباس موتر مردم آمد، هر کس در هر جای منداختن، خدا میگه سرمام خون پاش بته. جالبی بود سنه خلاص شد، یک کسی آمد کالاش همون رنگ پر خون پر. گفت رحیمی صاحب ما 3 روز میشه که مشایی ما تیر شده، زارسی ما تیر شده، او دست خودم نشان داد. گفت ما هم قیجان شدم که خدا انداختم، گفتم سرمام رنگ پاش بتین، اما به مو حالت ما در مو حالت رفتم، بوتایم از پایم زدن، پایایم نچست میشه یک بود برنامه تا خانه برم. بسیار بر من جالب بود. باز ما برشان پیسه دادم، گفتم اونجا تا مندهی برین یک بود بخرین برین طرف خانه. بسیار جالب، هر کس سر کار خود بود و اون کسی که کار خود باید از بکنه آمدن هم بود از پایشان زدن. یک توانی دیگه شد. یک توان دیگه. واقعا چې ډیره جالب و. نو قدرمن لیدونکو حتما البته په شوټینګ وخت کې داسې جالبې صحنې مخې ته راځي. نو ابیدي څخه بل سندره هم اورو. رحیمی صاحب وقتی که در فیلم کار میکنین، نقش بازی میکنین، کتی فیمیل مثال کردی دختر خانم فیلم کتازو کتی کدام هنرمند تو خود راحت احساس میکنید که مثال اون دیالوگ زود گفته میتونه؟ خب هنرپیشای افغانستان با خصوصا طبقای اوناست، همشان دخترای ورزیده هستن و ما امی فیلم افسر قهرمان پریجان غلامی و تمنای جلال که از کرکترهای سابقه کار میتونیم بگیم که تقریبا 12-13 سال میشه در سینما هستن، راحت بودیم و همه سینماگرا فرق نمیکنه، ما هر کدامش باشه خود راحت احساس میکنه. البته شما میتونین ایتو هنرپیشای سینما هست مثل پری غلامی و دیگه که از هنر سینما در رو آورده به هنر موسیقی، شما میتونین نقش بازی کنین؟ نه خیر. وقتی که کلیپ در آهنگتان جور میکنین چی میکنی؟ چی رقم اونو؟ او خودش یک از پیدا میشه. چای بگیرین گلتان خشک شده؟ ما کم مریضم هستم. شفا باشه دوستان. تاسو مرته دعا وکړئ. ګوره بیدار راغلی د تاسو سره دومره مینه لري چې عین ډیره مریضه ده، مری وچشپاره تاسو ته راغلی د ښایسته د ناروغي په حالت کې راغلی چې دوستانو څو شیبې چې ورسره دي دا څو شیبې هم رنګینې کړي. موږ هم د خدای نه دي ته عجل شفا غواړو، خدای دې عجل شفا تاسو ته نصیب کړي. اگر ما در فیلم کتان کار کنم کدام نقش برین میتی؟ خب طبیعی است که تیپ بچه فیلم داری، یعنی نقش مرکزی میتونی کار کنی. میشه که بچه فیلم فکر کو امیال شوتینگ فیلم است، یک نفر است که مثال نامده اونمون نقش بر من میتی بود که من گفته میتونم. یعنی تمام کارهای فیلم خلاص شده، مقصد در فیلم بچه هم است. خب یک نفر کم بود است. به نظر شما کدام نقش بازی کرده میتونه آسان باشه که گفته بودم نه؟ خب میشه نقش دوم بازی بکنی یا نقش برادر بچه را بازی بکنی؟ صحیح. ما برادر بچه فیلم هستم. ما برادر بچه فیلم هستم. میخوایم که کی هستم چی بگم، از مکتب گریختیم، یک پیام داشته باشه نه؟ تو مرا گیر میکنی، در بازار گیر میکنی دیگه، نصیحت میکنی، چی میگی؟ خب از خیبه یک کار دیگه میکنیم، ما تو یک نقش کار میکنیم، تو پدر ما پسرت و ما را تو نامزاد ساختی و چون که من معسل هستم امیدی براتی گپای ما نبردی، سر از این نامزادم سر ما قرار است که تو ایدی براتی را ناوردی و ای کل خیش قوم سر ما خنده میکنه و اقتصاد هم ضعیف است. می شهید است که میره تمثیل کنیم ما تو. صحیح. خب
از کجا شروع کنیم خیر؟ ما شروع میکنم. خواه شروع کن. پدر جان، خب به هر حالتش ما بر شما گفتم ما مسئول هستم. حال ایجاب نمیکنه که تو مرا نامزاد بسازی. نامزاد ساختی. نامزاد مر سات بر ما زنگ میزنه که دیره ناوردی. پدر جان وقتی که تو همی کار کردن نمیتونستی، بس میفهمیدی که یک کسی که نامزاد شوه او ایدی کار داره، براتی کار داره، بالاخره لباس کار داره. ایره خود تو میفهمیدی که من مسئول هستم. ما کار نمیکنم، فقط برای درسای میدام میتم و شما مرا رفتین نامزاد ساختین به خاطر از اینکه من خارج نرم. میره من میفهمم و او بر من ساعت زنگ میزنه. شما چوری کار کردین؟ بچهش گپ تو است که دختر تو دوست داشت مرا دیوانه کرده بودی که میگفتی هر وقت میگفتی که دختر برم دیگه، حالی که گرفت حالی پیسه پیدا که برشیدی ببر. پدر جان من این گپ ډیر ښایسته. قدرمند لیدونکو په ځوان ازمانۍ را جوړ کړی و، بس فلم اکشن وکړه. په دې هیله چې تاسو هم د پام وړ ګرځېدلي نو وخت هم فکر کوم چې وخت کم پاتې دی. که تخنیکي همکاران نه هیله کوو چې د عابدې سندره چمتو کړي، نو وروسته د عابدې څخه به سندره واورو، وروسته بیا هم د دوی پیامونه واخلو او ورسره بیا به 4 بجو خبرونه شروع کېږي. نو که سندره چمتو وي ایمل جانه، سندره چمتو ده؟ زما پان چې چمتو ده. سندره چمتو ده. عابدې مایک واخله. نو سندره کومه سندره ده؟ همدا لږ معلومات ورکړه کومه سندره ده بیا سندره. خب میشه بعد از آهنگ معلومات بدم؟ صحیح. مایک ببینم کدام آهنگ است. صحیح.
بچه نگاهت به مثل بند مرا کشتایی به کاکل چند دستا پاره میده د بنگړو شړم سفرنامه بکړم زه د شونډو رنگ عاشق مرا کردی با نگاه خماری یاری کنم یاری من یاری کنم یاری قربان بکرم لتا دا غزل غزل زانی یاری کوم یاری زه یاری کوم یاری یاری کوم یاری زه یاری کوم یاری واه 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 ډیره ښایسته سندره یاري میکنم یاري و یاري کوم یاري و په دوو ژبو پښتو او دري باندې ښایسته سندره تاسو د عابدې حبیبي څخه واورېده په دې هیله چې ستاسو هم د پام وړ ګرځېدلې وي نو قدرمنو لیدونکو د خپرونې وخت هم د خبرونو ته نږدې کېدو یو چې مثال زموږ د نیوز څانګې همکاران تاسو ته پښتو خبرونه وړاندې کړي خو هغې نه مخکې تر څو 4 بجې کېږي دوی څخه به مننه وکړو او دوی پایان به واخلو او رحیمی صاحب نه به مخکې هم چې وویل پیشتر هم گفتن اگر کوتاه بگوین که اونو کارهایی که باقی مانده چی وقت پوره میشه تا مونمون لیدون که پوش بشیم مثال خب پیشتر یادآوری کردم فیلم کوتاه را به خاطر عید ساختیم و فقط صرف ایدیتش تکمیل نشده تصویربرداریش خلاص شده و سر بعد از عید بخیر سر کاستنگ فیلم هفت کماندو کار میکنم که فیلم نظامی یک فیلم میهنی است دیگه. بعد از عید بخیر اگر رضای خدا باشه بعد از کاستنگ تصویربرداری این فیلم هفت کماندو را شاید شروع بکنم. بس کامیاب باشه قدرمند دیدیم که چی نامش چی است؟ هفت کماندو. هفت کماندو یعنی از اردوی ملی و پلیس ملی کلشتان دست درباره وطن و محافظت عبارت است دیگه. بله بله فقط او با کماندوی اردوی ملی ساخته میشه. بسیار خوب. نو عابدې تاسو مننه کوو د سندرې باره کې معلومات ورکړه د سندرې د څنګه جوړه کړې وه چېرته دې جوړه وه څه وخت دې جوړه وه؟ یک سال پیش تقریبا 1 سال پیش جور شده و دمیجه جور شده در کابل. چرا آهنگ خونه را ورد 1 سال تیر شده یا آهنگی نبود؟ مشکل دایی بود که آردکسی که پیش ما بود دو آهنگای من نبود و این آهنگ خوشبختانه در آرشیف شما بود دیگه از اونجا دوستا کشیدنش. ډیره مننه همدا سندره هم ډیره ښایسته سندره وه ځکه هم پښتو هم په دري نو ټولو مینه په ماته شوې وي نو تاسو څخه ډیره مننه کوو پایان کوتاهی داشته باشین بیننده به خاطری که شما نوقت هم اومدین سوالای دیگه هم داشتیم شما مگم متاسفانه که شما نوقت هم اومدین وقتی ما رو به خالصی است پیام کوتاهتان خب تشکر میکنم از دو گوینده بسیار مقبول ناز و واقعیت که هر برنامه شما برنامه بسیار جالب است و تشکر از کسایی که در پشت صحنه است و ایده برای کسایی که ندیدیمشان از طریق تلویزیون زیبای شما برشان تبریک میگم و ببخشین این میده که از روی اسکرین برشتن تبریک میگی یک فایده دیگه میکنین که از ایده دادن خلاص میشه. دقیقاً اینجا یک فایده میکنه و از خداوند میخواهیم که در مملکت ما یک سر آرامی را بیاید که باشه زیر چتر
آرامی ما شما زندگی بکنیم. ډیره مننه. عابدی، پیام کوتاهتان. تشکر میکنم از شما که اجازه دادین مدت کوتاه کم همراه دوستا باشیم از طریق برنامه زیبای شما و بازم تشکر که مرا دعوت دادین و ایده بر شما تبریک گفته و بر دوستایی که ندیدیم ایده بازم برشان تبریک میگم. ډیره مننه قدرمن لیدونکو. 4 بجو خبرونه آماده دي. د خبرونو وروسته هم خپرونه تر 5 بجو دوام لري. نوره خوږژبې سندرغاړي او د سینما د لوبغاړو څخه هم میلمنه لرو. زموږ سره پاتې سئ. زو یوه لنډه دمه. قهرمانو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. ښایسته په زړه پورې سندره مو د مېرمن نازیه اقبال په اواز کې ولیده. په دې هیله چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي. د اختر 2مه ورځ ده قدرمنو لیدونکو. نو په دې هیله چې دا ورځ مو هم په ډېر خوشحالۍ سره تېره کړې اوسي او خوند مو ترې اخیستی وي. د خپرونې څخه مو خوند اخیستی وي. نو دوستانو په خپرونه کې د افغانستان د سینما څخه هم 2 تکړه لوبغاړي راغلي چې هغوی به هم تاسو ته زما همکاره در وپېژني. تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. ډیره زیاته مننه کوم له تاسو څخه بصیر جانه. دوستانو تاسو لکه څنګه چې خپله په تصویر کې ګورئ تکړه د سینما د برخې نه هم موږ سره لوبغاړي دي چې لومړی صدیقي صاحب هارون صدیقي ده چې تاسو څېرې سره آشنایي لرئ. دوی ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلی او اختر مو مبارک شه. ډیره مننه د لوی څښتن تعالی په نامه ټولو ګرانو هېوادوالو ته د لوی اختر په مناسبت د زړه له کومې مبارکي وایم. خدای دې وکړي دې هره ورځ د اختر غوندې خوشحاله اوسي. تاسو ته هم مبارکي وایم. تاسو ته هم ډیره زیاته مننه. رحیمی صاحب عیدتان مبارک. خوش آمدید. مرزایی صاحب تشکر. در قدم اول سلام خدمت شما از طریق تلویزیون زیبای شما عید سعید اضحی را به تمام وطنان عزیز خود تبریک میگم. آرزو دارم که عید خوب و خوش در پیش داشته باشیم. ډیره زیاته مننه. څنګه و اختر مو څنګه پیل کړه؟ آره خوب بود دیگه. ما امروز دیدم بعد از نماز دیدم رئیس صدیقی صاحب به خاطر که فیلم نو داریم به نام سکوت پس از انفجار. سر بعد از نماز دیگه ما 2 نفر دیگه سر از همون کار میکنیم. اون کارم هر چقدر خوبتر باشه اون بر ما عید است. صدیقی صاحب اختر مو تر دې دمه څنګه تیر کړو؟ څنګه مو شروع کړو؟ تر دې دمه مو څه کړي دي؟ ډېر په خوشحالۍ پیل کې بال منځنه خو بعد مور پلار څخه لاړو او بعد دوستانو څخه نو تر اوسه پورې ډېر په خوشحالۍ پیل کې اختر. نو ښه اختر ده. امیدواره اوسئ ټولو هېوادوالو په خوشحالۍ پیل کړی او دا 3مه ورځ هم په خوشحالۍ تېره سي. تر دې دمه چې اختر تېر شوی قرباني مو نن وکړه که پرون وکړې؟ نه کیس مو نه وه کړې؟ نه قرباني خو مې کړې وه. که واقعیت ووایم زه هېڅ خبر نه وم قرباني نه. زه خو ډېر مصروفیتونه ډېر دي. نو فضل د خدای شکر ده کور کې پلار مې شته وروڼه شته. هغوی د قرباني هم اخیستی و او پړونی حلال کړی و. ما همدومره کړي چې غوښه یې مې خوړلې ده بس نور څه خبر نه یم. نوش جان مو شه چې بس مفته ده. مفته خوراک ډېر خوند هم کوي. ته زحمت پرې ونه باسې ډېر خوند کوي. زحمت پرې باسې. نه غوښه داسې ده چې سړی پخوي په اختر کې هر کور کې ماشاءالله غوښې ډېرې. نو چې غوښه څوک پخوي هغه اشپزان هم داسې وایي موږ بوی نه یې مړېږو. نو کله چې پخوي بوی هم سړی مړ. نو یو غوښه داسې بازار کې اخلي هغه د قرباني غوښه یو خاص خوند لري. واقعیت داسې بازار کې اخلي هر رقم پخی کې داسې خوند چې د قرباني غوښه لري د بازار لري. ما په نظر البته د قرباني غوښه یو خاصه مزه لري. رښتیا ده. نو د نوي فلمو په اړه ځکه چې مینهوال هم دې ته انتظار دی چې د اختر ورځ ده نو ستاسو د خولې نه واوري چې نوي څه کارونه لرئ؟ نوی فلم در خیره په نامه د سکوت پس از انفجار چې لیکوال انجینر صاحب لطیف ده. چې قوي لیکوال او ډایرکټر ده. واقعیت یو ډېره ښه قصه یې لیکلې ده. نو هغه قصه یې ټول شیان لیکوال ته تمام شوي دي. نو موږ تقریبا 2 سنې شوټ کړي هم دي چې 2 ورځې مخکې له اختره موږ هم شوټنګ درلود. نو 2 سنې شوټ شوي دي. بال اختر هم 5 یا 6 د اختر له خیره بیا شوټنګ لرو. نو کوشش کوو چې یو متفاوته فلم او یو ښه فلم چې مینهوال او څوک چې دا فلم ګوري ته خوند واخلي. داسې وخت هم راغلی مثال اختر په ورځ تاسو شوټینګ درلودو هغه فلم کوم فلم هر فلم چې هغه تاسو ثبتولو په هغې کې داسې یو صحنه راغلي چې مثال هغه کې اختر ورځ تاسو لمانځئ هغه مو د اختر په ورځ لمانځئ شوټ کړی؟ تر اوسه هغسې فلم او هغسې قصه نه ده راغلی. چې داسې مجبور هستو بیا د اختر کې چې شوټ یې کړو هغه بل خوند کوي. هغه بیا طبیعي راځي. نو طبیعي راځي. میرزایی صاحب شما هم در این فیلم نو که آرونجان یک جای نقش دارین؟ بدون نقش چون نقش هم دارم و دیگه خود صدیقی صاحب کارگردان فیلم است و من بسیار خوش هستم که صدیقی صاحب در این فیلم کارگردان است و من خودم در فیلم اکشن دایرکتور هستم.
دیگه در پولیس نقش هم دارم و پرودیوسر هم هستم. یک جای پیش میریم. ډېر ښه. نو څنګه چې مخکې صدیقي صاحب ویلي وای ما قرباني غوښه په تیاره وخوړله، څنګه تاسو هم لکه دوی غوندې تیار خواره یاستئ او که نه تاسو قرباني وکړه او زحمت مو وایستو بعد دغې نه غوښه خوب است که تیار خوردم، این نخوردیم تا حالا، به خاطر که شب و روز بعد از نماز ما در دفتر مصروف هستم، به خاطر که صنایع اکشن هست باید کار کنیم. هم یک چند خانه ای که ضرور بود تا 12 بجه دیروز رفتم عید مبارکی بعد از صدیقی کار خوب نکرده به خاطر که کار باشه شما بهش میگین گفتم گوشت مفتی خورده باید هغه وخت تاسو ته کور ته دته دفتر ته درته راوړي این کار شب آورد نو وقت شب بود آورد گوشت باش روان کردیم دیگه گور از صدیقی صاحب وای تبار نخوردیم وس وای چی خورد نه گوشت مونده دفتر آورد یخچال مونده گوشت خام آورده گوشت خام آورده بله پختانه خیر چې خبرونه خلاص شو منګه ولاړ شو صدیقي صاحب موږ ته پخلی وکړي او بخورو چې په ګډه سره وخورو تیار دی ویل چې یخچال کې شته پختنه ځکه دا کوي چې خپل پخلی پروګرام مخته وړي نو د څه یو پناونه ورسره ځانګړي پخلی حتما خدمت کوي. ډېر ښه. نو تاسو نه به پوښتنه وکړو چې سندرغاړي لوبغاړي چې سینما کې کار کوي د هغوی اختر او د عادي وګړو چې هېواد کې ژوند کوي د هغوی توپیر سره لري او که نه د ټولو یو شان اختري؟ والا فکر کنم که هر کس درباره شخصیت کسی قدر نمی‌کنم. تاسو شخصي نظر غواړم د په اړه شاید همش یک ایدشون یک رقم باشه. تاسو چې تر اوسه مهاله اختر مو تجلیل کړی یا هم اخترو کې وایي څه توپیر درلوده د اختر نسبتا د نور اخترونو چې تاسو تیر کړی دي؟ یعنی ای بهتر است یا بله فکر کنم اید بهتر چه نوآوری بود در اید نسبتا به ایدهای دیگه؟ در اید تو کدام نوآوری خاص نبود، همین نوآوری بود که عشقم شوقم سینماست. بله در اید پیش از اید که آرزویی که داشتیم هدفی که داشتیم که باید یک فیلم خوب بر مردم خود تهیه کنیم، اما سوژه خوب پیدا کردیم و امور رقم شوتینگ اسکریپت که می‌خواستیم چه در حساب اکشنش چه در صنایع دیگه اونموت یک چیز تهیه شد. این بر ما این بسیار جای خوشی بود. دیگه 2 سنه که شوت شد واقعا ان شاء الله دوستان خواهد دید قضاوت خواهد کردن واقعا یک چیز عالی است، چیزی که می‌خواستیم اون چیز ان شاء الله بسیار عالی. میشه که با دوستای ما بگوین عطایت شده که کدام سوژه را در فیلم شما در خواب دیده باشین و او را عملی کرده باشین؟ و در خواب نه، یکی از رسانه‌های تصویری چند وقت در عید گذشته یک سوژه در فکر ما در خواب باره میامد. امروز صدیقی صاحب بودم، اما دوستا پرسان کردن گفت باید بر ما همینجا لایف یک برنامه را کار کنیم. تصادف چی آمد؟ وقفه آمد. در این وقفه امروز صدیقی صاحب یاد کردم گفت بسیار نظر خوب است بیا میره کار کنیم. ولی در برنامه تمثیل کردیم، در فیلم نه. ډېر ښه. نور صدیقي صاحب نه دا پوښتنه چې صدیقي صاحب تاسو کله چې کوچنی وای اختر نو مو ډیر خوند اخیسته اوس د فلم لوبغاړي یاستئ ډیر مینوال لرئ ډیر خلک مو پیژني نو هغه وخت اختر تاسو ته ډیر خوندور و که اوس؟ اختر خو اصلا د کوچنیانو ده د ما په نظر. البته هغه وخت کې اختر یو خاص مزه درلوده. وخت چې شپې به وه موږ به ساعت ته کتل څه وخت سهار کېږي د 6 بجې به سوې کالي څنګ کې ایښي وو کالي به مو واغوسته بس کور نه به وتو یا خاله کړه یا ماما کړه. اوس خو ډېر مسؤلیتونه دي نو هغه وخت کې ډېر خوندور و اختر واقعیت. اوس هم داسې فکر کومه هغه خوند چې کوچنیان دې اخلي موږ تاسو نه اخلو د اختر نه نو کوچنیواله کې اختر واقعیت مزداري. لکه زما هم کار چې کوچنی و کالي به یې ځان سره ویده کول. تاسو هم داسې موږ هم همداسې کړي ویده کول مې نه خو څنګ سره مې ایښي وو دا مو دې سهار به وختي اغوسته. ډېر ښه. یعنې دا نه اختر کې اخیستله که نه ځکه چې دا زموږ د هېواد یو دود ده چې کله اختر کېږي ماشومانو ته اختری ورکوي. تاسو څومره اختری اخیستی ده او څومره لیوال هستئ چې ماشومانو ته اختری ورکوي یا مشرانو ته اختری؟ خو داسې نه ده چې لوی شوي اختری به نه اخلئ که ماشوم وي هغه ته به ورکوې. فضل د خدای خو موږ ته خو تر اوسه چا اختری نه ده ورکړی او نه غواړم واقعیت شرمېږو هم نو کوچنیان ضرور ده باید هر څه کوچنی فیس ورنکړي او 15 خو باید ورکړي او هغه هم دغه ته متوجه په دې خاطر موږ باندې دغه وخت تېر شوی ده. وخت چې موږ کوچني وو اندار څوک بس راغی موږ به لاس ته کتل څه وخت لاس جیب ته وړي اختر مبارکي راکړي نو دوی واقعیت چې هر چېرته ورځو موږ ته متوجه نور ډېرې قصه کې نه چې اختر د مبارک داشان نه وي جیب لاس ته متوجه څه وخت جیب ته یې وړي نو واقعیت کوچنیانو ته موږ اختر مبارکي ورکولې ده. بیا هم چې هر چېرته ځو ضرور ده نو اختر د کوچنیانو د بعد اختر مبارکي هغو ته ورکړو هغو د موږ باندې خوشحاله کېږي هغو نور د هېڅ شي قصه کې نه دي د اختر مبارکي چې لاړ شي دوکان ته یو شی واخلي بس نور هېڅ فکر نه دي.
از شما میپرسیم شما چطور وقتی که عید میومد به عیدی زیاد خوش میبودن یا با آمدن عید زیاد خوش بودین؟ وقتی که میمان خانهتان میومد شما مثل صدیقی صاحب باره به جیبشان نگاه والا میکردین؟ بر آمدن میمان از عید کرده بر آمدن عید خوش بدیم. بله. بر از اینکه میمان بیا و عیدی بته شاید بر از این زیادتر خوش میبودیم. بسیار خوب. ما همکارمان بسیار خوش هستیم که شما اردویتان در برنامه هستین. ما بسیر جان نگاه میکنم که امره به جیبایتان نگاه میکنه ای چطور میشه؟ نه خبره داسې ده صدیقي صاحب مخکې ما یادوري وکړه تاسو نه مخکې مال چې د سینماګرانو او د سندرغاړي چې مثال اکثره وخت په اخترونو کې په میډیاو کې نه خپل کارو باندې مصروف وي نو هر چا سموي چې اختر مبارک شه اختر مبارک شه د میډیا د لارې ورسره اختر مبارکي کوي ټول دین اخلاص چې اختریزه ورکي نو مجبور دی چې دی بیا دلته اختریزه تفسیر نه خب دا کسان چې ضرور دي مثال خوریان دي ورونه دي دوی ته خو ضرور ده باید لاړ سي که خور کړی دی مجبور دغه بچیان دي راځي در سره اوس لرې باز شان جوی ته موږ معذرت غواړو تللی نه سو وقت مشکل ده زه ډېر ځای ته نه یم تللی د اوس ماما کره مې تللی یم خاله کره مې تللی یم یو دوه خویندې کړم بس نو ډېر ځایونه پاتې کېږي خو سر کړه څنګه خو سر کړه خو یا اختر په ورځ دوی کور ساتي بیا خو سر ته وایي چې ما کور ساتلی کور کې څنګه نشته؟ نه نگفتی کدام خسار اول دوم سوم نه سر خسار فیلمی نه در رښتیا په ژوند کې نه او خود ضرور است آدم باید روز اول بره و دیگه بیادر اون تفلا که رفتیم دیاتر جایی که اقدار بودن رفتم دیگه باز جایی که دوستاست ما از طریق رسانه برشون عید تبریکی گفتیم دیگه نتونستیم به احترامشان برم یک بار دیگه از طریق تلویزیون شمشاد بر تمام هموطنان عید تبریک میگم نو د خسر خبره شو دوستانو زه به صدیقي صاحب نه پوښتنه کوم کله هم د خسر څخه ریدلی والا ویریدل نه ما بعد خسر او خواخه د مور پلار په جای دی بعد د دوی احترام ولري سره هر څوک سي زنه ټول کسان بعد د خواخه خسر احترام ولري ډېر ښه هغه چې ظالمان دي د خپل په زوم یا انګور باندې ډېر ظلم کوي هغه به څنګه شي والا زوم باندې ظلم کوي زوم باندې نه کوي د خپل په لور ظلم کوي هغه ساعت ظلم وکي مثال یو کال دوه کال پنځه کال یا لاس کال بیرته د الک واده کوي د لور د کرزي دا ټول قصونه به د لور نه اخلي بیا هغه وخت کې که مثال دنه ډېرې پیسې اخلي د مجبور ده پیسې قرض کړي خپل خسر ته پیسې ورکړي واده ورته وایي چې هوټل کې وکړه اما د خپل د لور ژوند خرابوي پایله ته یې نه ګوري چې پایله څه کوي چې پایله د نفر پیسې قرض کړی چې وخت ستا سره پیسې نه وي حتما کور کې جنګ ښځه سره مجبور جنګ کېږي هغه تا نه یو ښه کالي غواړي ته خپله قرضدار یې به مجبور همدغه داسې جنګ کې پیدا کېږي دعوا پیدا کېږي د ښځې او میړه منځ کې یو مناسبات خرابه کېږي ډېر مشکلات پیدا کېږي ډېر ښه نو از شما بپرسیم که چطور است وقتی که در سینما کار میکنه امرای آهنگا هم محبت دارین میخواین کدام وقت زمزمه کردین یا خیر زمزمه نکردم امی یک فیلم که او من نقشم داشتم با کارگردانی محترم سید رحیم سیدی فیلم به نام قهرمان کیست بود اما آهنگش مرا بسیار زیاد خوشم میامد با واقعا بعض وقت که تنها می بودم یا در حمام صدای آدم بسیار خوبش میشه در حمام من همین آهنگ زمزمه میکردم بیرون از حمام نمیتونم به خاطر از اینکه شاید مردم خو دا اوس چې تاسو خبرونه ته راغلي یاست او لیدونکي هم ګوري موږ ما نصیر هم دلته استو دلته خو که تاسو نه تقاضا وکړو چې سندره دوستانو ته یا موږ ته زمزمه کوي یا هم هغه اکشن یې وکړي نو یا بیا وایي چې زه نه زه باید حمام ته لاړ شم مایک ځان سره وړم که څنګه چې اواز مې ښایسته راشي نه خیر باز اگر او آهنگ ضرورت شود باز همون آهنگ به دوست عزیزم لپسینگ میکنم ډېر ښه نو صدیقي صاحب د شوټینګ یو جالبه خاطره د لیدونکو سره شریکه کړئ د نوي شوټینګ کې څنګه تقریبا دواړه ځل مخکې له اختره درلودې جالبه دا وه چې جالبه هم ده خو بیا هم ښه ده شوټینګ هم درلود ټول شیان آماده دي 12 بجې سوې کامره کرن دولی ټول شیان آماده دي څنګه اکشن وایي باران راغی وروره ټول شیان آماده اوس به څه کېږي اوس دی څه وایي لاړ شو کور ته بل چېرته لاړ شو وایي باران راغی دا خو وروره پاتې شو شوټینګ به فضل د خدای نیم ساعت بعد یو ساعت بعد سوسی اسمان شین سو باران هم جالبه و هم ښه خاطره ما ته بیا شوټینګ ښه په پیل کې او صنم ډېر جالبه راغله نو یوه بله خاطره جالبه خاطره وه چې داغ فلم کې وه او تقریبا آخر جنګ کې اتیا نفره موږ سره په جنګ کې یو دوست ما سره راغی وروره اورین جان ما مړ که زه ځم کار لرم نو ما ته واقعا ډېر جالبه و
لسم د داري مرشد سریال سریال او که سندره پکې راځي کله چې کوم اکټور اکټینګ کوي نو داسې به بیا به د هارون جان دا پوښتنه وکړم کله چې تاسو فلم شوټینګ کوئ یا هم داسې کومه صحنه وي چې هغه ستاسو په زړه باندې خو دفعتاً هغه کې کوم شی چې تاسو غواړئ اکټینګ کوئ هغه د زړه نه اکټینګ شوی او دفعتاً کمره مو کپچر کې نه واچولي خو مشکل نشته به همدغه ستنه او داغ فلم کې دیالوګ خو مشکل نه ده دیالوګ شاید بیا هماغه احساسات واخلي هماغه دیالوګ ووایي یو ځای کې یو جنګ و ما تقریبا 1.5 متر 2 متر ځای خیز مې وه لاندې موټر و دغه بانت باندې مال کامره آماده وی یوه کامره 2-3 کامرې نو مهمه کامره دغه وه لو شات یې اخیسته مال آماده وی و ما منډه کړه دلته مې خیز کړه موټر بانت باندې کټ سنه مال راځه دغه شات زه وګورم ما سر کته وی کامره ګل ده نو وقت ډېر جګرخونه وسوم دغه کامره ګل وه ډېر وخت هم جګرخونه وسوم نو دا هم دوستان هم خوشینونکي و او هم دوی ستاسو بده خاطرو کې همکار داسې به وکړو چې صدیقي صاحب د نوی کوم کار شروع کړی دی دې باره کې لږ معلومات ورکړه هغه ټریلر هم آماده دی چې ټریلر هم لیدونکو سره یو ځای وګورو نوی کار خو مرزوي صاحب دې فلم کې عام نقش لري منفي اول نقش لري مرزوي صاحب او عام اکشن ډایرکټر ډېر قوي اکشن ډایرکټر مرزوي صاحب ته افغانستان سطح کې د په هیڅوک داسې کار نشي کولی البته د انفجار له لحاظه جنګونه د اکشن څخه ګورې ته د ټریلر کې به وګورئ ټول مرزوي صاحب 15 کاله مخکې جوړ کړي دې فلم کې او وړه فلم ده او داغ ده نو دې نوي فلم کې مرزوي صاحب ټول مسؤلیتونه په عهده اخیستي چې اکشن ډایرکټري ټول دی کوي نو امیدوار اوسو چې یو ښه شیان او داسې شی جوړ کړو چې حداقل که د امریکا و سینما این نه پورته نی باید کتم نی د اکشن له لحاظه د قصې له لحاظه د اکټن له لحاظه نو مکمل یو ښه فلم باندې پلان راسي هماته یو ښه فلم جوړ کړو موږ به هم تحقیقي همکاران که ټریلر آماده کړو نو بیا به یو ځای سره وګورو نو راځو دې ته چې صدیقي صاحب مثال فلم د فلم کې سندره هم راځي نه نو داسې راغلی دی چې مثال هغه سندره کې تاسو اتڼ کړی اتڼ یعنې پښتو سندره یو اتڼیز دی اکثره فلمونو کې داسې راځي چې مثال هغه فلم هلک چې مثال فلم هلک باندې خوار کار راځي اصلا افغانستان کې د موږ کلتور او فرهنګ نه جوړوي چې فلم هلک ګډ سي یا سندره ووایي نو موږ فلم کې له ضرورت نه سندره پکې اچوو او لپسنګ ماتو نه کوو موږ بګراوند کې سندره ده او معمول ته ګرځېږو نو په دې خو زموږ فرهنګ او کلتور نه جوړوي چې د فلم هلک مثال انډیا ده او امریکا هم نه کوي ان کې هغوی د ما فرهنګ ده او موږ نشو کولی چې ګډ سو بریک ډانس پکې وکړو دا موږ له فرهنګ نه لرې ده د نوي فلم کې اصلا موږ سندره نه ده اچولې بیخي سندره نه لري په دې خو زموږ فرهنګ نشته چې فلم کې سندره وي یو فلم هلک ګډ فلم هلک واده په فلم کې واده چې اتڼ به پکې کوي که نه نو په د خدای په فلم کې واده سواین ده او که راتلونکي کې کوم فلم داسې جوړ کړي چې هغه کې اتڼ وکړي او ډېر یعنې خوشحاله اوسئ هېڅ مشکل نشته ملي د ټول خلک اتڼ کوي او واده کې هم چې دې خلک اتڼ کوي نو داسې ته فلم کې بریک ډانس کوي او ګډېږي بدون لرې لرې فرهنګ نه نو اوس داسې به وګورو چې مثال صدیقي صاحب میرزایي صاحب ستا خسر ده اختریزه دې نه ده وړې در باندې بخار ده یو داسې ډیالوګ غوندې لایف ووایي ته په ډېره مینه ورته اختر مبارکي وایي او دوی هم په قهر دي تاسو ته هېڅ نه ګوري چې تاسو څه وایي دا تاسو خسر ده ځکه چې ډېر جدین ده مجبور ستا چې همت بیشی دیگه نه ستا نمیشه که بخواد نو تاسو راغلی هستن که ناست آمدی اینو باره کنه دیگه خدا آماده چرا پارچه خود کار نکنیم پارچه دیگه حساب پیام داره از که به نظرم شاید بهتر باشه یک پارچه فکر کنم اگه خودمون کار کنیم شاید بهتر باشه آقا با کار رو قدم وشی خدا خیلی هم میکنیم با یک پارچه به خاطر از اینکه خب پیامم داره به خاطر که دکتر صاحب و همین چیزا یک خیلی بس کار میکنیم باش که گپ خول نمونه خب دیگه ما آمدیم خلاص شدیم دیگه آماده شدیم مرا بگو شروع میکنیم آمدی به چی حساب آمدی تو رو کی گفت بیا به خاطر چی بیا چرا آمدی چی گپ هستی آمدی گفتم نه بیا به خاطر چی آمدی یک دختر بود برای دادیم رفتی دیگه باز چی گپ آمدی کاکا جان حالا آدم خانه خسر میره اول به احترام خسر به جای پدر آدم میباش کاکا جان چرا قار میشین پدرت نباش پیش پدرت برو پیش من چی میکنی آمدی پیش پدرم رفتم اگه 2 ساله وقت پیسه داشتم هر چیزا میوردم چه خبرم مرا میگفتی بچه جان قندم پولیم بشی حال خیر که امروز دست خالی آمدیم برو گم شو امورم کل مردم دوپا کردی پیسه مردم قرض کردی خانه کرایی رو مرا نشان دادی کی اون خانه از خودت بود خود تو را خوش میامد مرتر کل پوشو بدن جان قند پولیم بشی تپ ما میگه قند صدقه چم بچیم از خودت خونه بود از مردم موتر را آورده بودی کل پیسه تریشید کرایی بود یادت رفت
خب کرایه به تو خوشت میومد. طلای دکاندارم به دختر بیچاره‌ام گرفتی، قرض گرفتی. تو مرا مجبور ساختی که من طلارم قرض بگیرم، دکان موتر مردمم بگیرم. تو مرا مجبور ساختی. میگفتم من یک داماد دارم که داماد من میلیاردر است، بهترین پیسه داره، خانه داره، ما آرام میشم. اگر تو را وره خسرو باشه هیچ داماد از پیش روز خوش نمیبینه. چرا؟ دخترم از دلم. صحیح است دیگه. خیر دختر تو فکر میکردی که اول یک نفر پیسدار در امریکا دختر تا به یک نفر 80 ساله میدادی که نصف بلند منزلا داره که زندگی دختر جور میشه. اصلا در فکر دخترت نیست، در فکر پیسه استی. فریب خوردم، گفتم برو قواره تا ندیدم، من پیسه رو دیدم، گفتم بچه ما دخترم آباد میشه، خبر ندارم که امروز دختر مزدوری ایواره خدا میکنه. تو را وره خسرو اگه باشه که پشت پیسه بگرده در زندگی دخترش روز خوبی نمیبینه. همین رسم رواج است دیگه، کلگی نمی کارا میکنه، یک تنامه میکنه. اگر تو نکنی سبا بچه تو هم نمیکنه، اگر تو کدی بچه تو هم میکنه، نواسه تو هم میکنه، کوسته هم میکنه. اگر تو همی فرهنگ بانی که تو سر دختر ظلم نکنی، سر داماد ظلم نکنی، بچه تو کار نمیکنه، نواسه تو کار نمیکنه، میگه بابا کلان پیسه نگرفت مش تو بگیرم. بیادرم دیدی؟ بیادرم 1 میلیون روپیه گرفته، یک خانم برش دشرک چکده، دخترم آزاد است، قاضات است، خیرش که سرنباق میگرفته، چه فرق میکنه؟ خب با زندگی دخترش که قسم سرنباق رفته ولی دقیقش کس باشه. تو که از دو کده سگ باشه دو تا دو سگ که در خونه کش غوغا میکنه. پیسه خدا را اون پدرش آرام از دختر تو ما گل ور نگاه کرده بودم. هیچ گل ور چیز مزدوری مردم میکنه. مزدوری مردم میکنه، تو منو مجبور ساختی. با پیسه مردم قرض کردم به خاطر تو یا نه، تو 5 لک تو یا نگرفتی. خیر نور دی به جنجال میرزایی کاکا همسایه است، در خانه تان جنگ است. ورم یه همین دامادم روزی دیدی کلان آمده بود. خیر کاکا بچه غریب است که این سال آینده برات میاره. که هم کاران اشاره که چه خبرونه په دې برخه کې بیا هم د دمی وارسه دوستانو زه بیا هم یو لنډه د مال روسته د مینه ملتیا غواړم. قدرمنو لیدونکو بیا هم درته ښه راغلاست وایم. د اختر دومه ورځ ده، اختریزې شیبې په ژوندۍ بڼه د شمشاد ټلویزیون څخه ګورئ. په خپرونه کې لکه څنګه چې تاسو ولیدل ګورئ د افغانستان د سینما ډېر مشهوره لوبغاړي راسره دي. نو خپرونې وخت هم مخ په خلاصېدو ده او د میرزایي صاحب څخه به یو سندره هم وګوره چې یو ښایسته سندره ده، هغه به لابسین کې تاسو ته همدلته. نو همکار ته که کومه ټوکه دې ویله که ده نه دې ټوکه غوښته صدیقي صاحب څخه؟ که دوی لیوالې چې دوی موږ ته ټوکه ووایي دا به ډېر ښه به وشي. دوی د خولې نه به ټوکه وورو ځکه چې سندره لبسنګ یا دوی به ورته نه دوی به سندره لبسنګ. نو صدیقي صاحب نه به غواړو چې یو ټوکه موږ اولیدونکو ته ووایي. ټوکې ویلی شئ؟ مجبور است تو دست جای که من گیروی تو که مو یاد شای و که مجبور است دست لایف پرانه دکوم نیست لای د خپل مالک باندې هر حالت راځي. نو اوس داسې حالت راغلی چې تاسو بچې فلم باندې هر رقم وخت راځي که نه. ټوکه به فارسی کې وایم مشکل نشته. نه مهرباني وکړه. و دو دوستان و د دکتر صاحب نجیب په وخت کې دوی لار خارج ته عسکر ګریزه و لار خارج ته. نو یو 60 منزله جای کې دوی اتاق ونیو. وخت دوی یو زما لاندې سودا مودا راوړم. داس وخت لاندې وکړ پولیسان ولور دي. فکر وکړ چې ولاس نوت غوړي ادا نودونه ماشه په خاله کې و لاندې نه غت نور کړی ورور ما خاله را واچوا غات من یو مشقاب ورو چا بل پر کاسه ورو چولا ارڅ کې اوس هغه نور شل منځله ډیر شه ده. بیا مول ته د څنګه یو کس دوربین غواړه کېو ان د دوربین را وخت د دوربین خو نفر نه دی ورکی او بچی لودم کلایم پرتو. ډیره چلو په دې هیله چې د لیدونکو هم خوښه شوي. نو اوس به د میرزایي صاحب څخه هیله وکړو چې کوم فلم چې اوس دوی لاس ته راغی کې کوم سندره یې لپسنګ کړې ده موږ لیدونکو ته که ستاسو خوښه وي هغه موږ ته لپسنګ کړي. مشکل نیست. تاسو نو مایک چمتو صدیقی صاحب باشه، شما باشه، 1000 دفعه آهنگ است که فیلم قهرمان کیست تقریبا 2 سال پیش فیلم آغاز شده بود، بعد شوتینگاش مونده. فیلم جدید نیست فکر کنم. نه فیلم جدید ما پس سکوت پس انفجار هم چه آهنگ ما جابجایی نکردیم. از ما پاند لیدونکو چې دوی کومه سندره چې لپسنګي هغه ته ځان چمتو کوي. نور تر څو چې دی ځان چمتو کوي نو مهرباني وکړئ مایک هم په اختیار کې د تخنیکي همکاران هم چمتو دي. اگه اجازه شما باشه مهرباني وکړئ چې په کوم ډول تاسو راحت هستئ. نکته‌ها خلاص نمیشه خدا نکشیم والا من آهنگ چرا که در لپسنگ هیچ نکته‌ای نمیاد در این نکته همین جا اجازه میگه صدیقی سے بس تک ما نکته میدونم که برام دنبال برو همراه برام دنبال ما تخنیکی همکاران با هم چمتویی چې اونجا سندره چې دغه لپسنگ کی هم خب باشه موزیک شروع شد. موزیک شروع شد.
محبت را بگویم میدانی رسوای تو گشتم بگویم میدانی تو یار من دلدار من پریشانم تو میدانی من جان خود در راحت فدا کردم من جان خود در راحت فدا کردم عشق نخواست من دانی ندانی من دل بدو دادم تو دل ز من بردی تو دل با من دادی من جان بدو دادم این زندگی را همیشه با تو تا این ترانه همیشه با تو عشق پاکت از در دل من میدانی عشق پاکت از در دل من میدانی تو یار من دلدار من پریشانم تو میدانی بدو دادم تو دل ز من بردی تو دل با من دادی من جان بدو دادم دادی ز عشقت بر من جهان دیگر یک جا شویم اندر بهار دیگر دنیای عاشقان کدام است میدانی دنیای عاشقان کدام است میدانی تو یار من دلدار من پریشانم تو میدانی راز محبت را بگویم میدانی رسوای تو گشتم بگویم میدانی تو یار من دلدار من پریشانم تو میدانی راز محبت را بگویم میدانی رسوای تو گشتم بگویم میدانی تو یار من ډیر ښایسته ډیره زیاته مننه ډیره ښایسته سندره او ډیر ښایسته اکتینگ ورته وایي که نه و ډېر ښه تمثیل و مایک قید کرده بود بسیار به بزرگیتان ببخشید نشد خوب بود ښه عالی بود لیدونکو ډیره زیاته مننه کوم له دوی څخه چې داسې ښکلې سندره یې موږ ته لمسنګ کړه په رښتیا هم چې زما دونه سندرو سره مینه نشته خو د دوی دا اجرا چې وه زما ډیره خوښه بیا هم د دوی څخه مننه کوو چې خپرونې ته راغله او خپرونې وخت مخ په خلاصېدو دی همداسې ده دوستانو بیا تاسو څخه پیام واخلو څه پیام لرئ خپلو لیدونکو ته په آخر کې یو نړۍ مننه د شمشاد تلویزیون نه او تاسو نه یو ځل بیا ټولو ګرانو هیوادوالو ته د اختر مبارکي د زړه له کومې وایم ډیره زیات مننه تاسو آخري پیغام ستړي ماستئ فقط میخوایم هموطنان عزیزم خوش و خندان باشه و بعد از خوشی فقط منتظر کار جدید ما فیلم سکوت پس از انفجار باشن که انشالله
یک چیز خوب خود برشان تهیه کردیم. ډیره زیاته مننه دوستانو. بیا هم زه په خپل وار سره ټولو لیدونکو ته د زړه له کومې د اختر مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې یوه ورځ نور هم د اختر پاتې ده په خوشحالۍ سره تېر کړي. په دې هیله چې ټول ژوند یې لکه د 3 ورځې اختر چې په خوشحالۍ سره تېر شي. ډیره زیاته مننه کوم چې تر دې شیبې پورې زموږ ملتیا مو کړې. دا وه زموږ د نن خپرونې. په دې هیله چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي. تر بیا په پاک رب وسپارم. ښه ورځ ولرئ. قدرمنو لیدونکو زه به ووایم چې که چا سره مو اختر مبارکي نه وي کړې بیا هم اختر ډېر ډېر مبارک شه. د شمشاد تلویزیون ډېرې په زړه پورې خپرونې هم مه هېروه چې بېګا ته هم ډېر په زړه پورې خپرونې لرو. سبا هم د اختریزې خپرونې ستاسو په درنو چوپړ کې به زموږ همکاران وي. نو هره ورځ مو اختر مو بختور هر چیرې چې یاستئ خوشحاله او بریالي اوسئ. الله مو مل شه. بله فقط او با کماندوی اردوی ملی ساخته میشه. نو عبیدی تاسو هم مننه کوو د سندرې باره کې معلومات ورکړه. د سندرې د څنګه جوړه کړې وه، چېرته دې جوړه وه، څه وخت دې جوړه وه؟ یک سال پیش تقریبا 1 سال پیش جور شده و دمیجه جور شده در کابل. چرا آهنگ خونه رو 1 سال دیر شده یا آهنگی نبود؟ مشکل در این بود که آردکسی که پیش ما بود در او آهنگای من نبود و این آهنگ خوشبختانه در آرشیو شما بود دیگه، از اونجا دوستا کشیدنش. ډیره مننه. همدا سندره هم ډیره ښایسته سندره وه ځکه هم پښتو هم پادری نو ټولو مینه په ماته شوې وي. نو تاسو څخه ډیره مننه کوو. پیام کوتاهی داشته باشین بیننده به خاطری که شما نوقت اومدین. سوالای دیگه هم داشتیم و شما مگه متاسفانه که شما نوقت اومدین وقتی ما رو به خالصی است. پیام کوتاهتان خب تشکر میکنم از دو گوینده بسیار مقبول ناز و واقعیت که هر برنامه شما برنامه بسیار جالب است و تشکر از کسایی که در پشت صحنه است و ایده برای کسایی که ندیدیمشان از طریق تلویزیون زیبای شما برشان تبریک میگم. و ببخشین این امیده که از روی اسکرین برشتن تبریک میگی یک فایده دیگه میکنین که از ایده دادن خلاص میشین. دقیقاً اینجا یک فایده میکنه و از خداوند میخواهیم که در مملکت ما یک سر آرامی را بیاید که باشه زیر چتر آرامی ما شما زندگی بکنیم. دیره مننه. عبدی پیام کوتاهتان تشکر میکنم از شما که اجازه دادن مدت کوتاه کم همراه دوستا باشیم از طریق برنامه زیبای شما و بازم تشکر که مرا دعوت دادن و ایده بر شما تبریک گفته و بر دوستایی که ندیدیم ایده بازم برشان تبریک میگم. ډیره مننه. قدرمن لیدونکو 4 بجو خبرونه آماده دي. د خبرونو وروسته هم خپرونه تر 5 بجو دوام لري. نوره خوږژبې سندرغاړي او د سینما د لوبغاړو څخه هم میلمنه لرو. زموږ سره پاتې سئ. زو یوه لنډه دمه. هرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. ښایسته په زړه پورې سندره مو د میرمن نازیه اقبال په اواز ولیده. په دې هیله چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي. د اختر 2مه ورځ ده قدرمنو لیدونکو. نو په دې هیله چې دا ورځ مو هم په ډېر خوشحالۍ سره تېره کړې اوسي او خوند مو ترې اخیستی وي. د خپرونې څخه مو خوند اخیستی وي. نو دوستانو په خپرونه کې د افغانستان د سینما څخه هم 2 تکړه لوبغاړي راغلي چې هغوی به تاسو ته زما همکاره در وپېژني. تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. ډیره زیاته مننه کوم تاسو څخه بصیر جانه. دوستانو تاسو لکه څنګه چې خپله په تصویر کې ګورئ تکړه د سینما د برخې نه هم موږ سره لوبغاړي دي چې لومړی صدیقي صاحب هارون صدیقي ده چې تاسو څېرې سره اشنایي لرئ. دوی ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلی او اختر مو مبارک شه. ډیره مننه. د لوی څښتن تعالی په نامه ټولو ګرانو هېوادوالو ته د لوی اختر په مناسبت د زړه له کومې مبارکي وایم. خدای دې وکړي د هره ورځ د اختر غوندې خوشحاله اوسي. تاسو ته مبارکي وایم. تاسو ته هم ډیره زیاته مننه. رحیمی صاحب عیدتان مبارک. خوش آمدید. مرزایی صاحب تشکر. در قدم اول سلام خدمت شما از طریق تلویزیون زیبای شما عید سعید اضحی را به تمام وطنان عزیز خود تبریک میگم. آرزو دارم که عید خوب و خوش در پیش داشته باشیم. ډیره زیاته مننه. څنګه و اختر مو څنګه پیل کړه؟ آره خوب بود دیگه. ما امروز دیدم بعد از نماز دیدم رئیس صدیقی صاحب به خاطر که فیلم نو داریم به نام سکوت پس از انفجار. سر بعد از نماز دیگه ما 2 نفر دیگه سر از همون کار میکنیم. اون کارم هر چقدر خوبتر باشه اون بر ما عید است. صدیقی صاحب اختر مو تردید ما څنګه تیر کړو، څنګه مو شروع کو، تردید مو څه کړی دي؟ ډېر په خوشحالۍ پیل کې بال منځنه خو بعد مور پلار څخه لاړو او بعد دوستانو څخه نو تر اوسه پورې ډېر په خوشحالۍ پیل کې اختر نو ښه اختر ده. امیدواره یو چې ټولو
هیوادوالو په خوشحاله پیل کړی او دا درېیمه ورځ هم په خوشحالۍ تېره سي. تر دې دمه چې اختر تېر شوی قرباني مو نن وکړه که پرون وکړې؟ نه کیس مو نه وکړې؟ نه قرباني خو م کړې وه. که واقعیت ووایم زه هېڅ خبر نه وم قرباني نه. زه خو ډېر مصروفیتونه ډېر دي. نو فضل د خدای شکر ده کور کې پلار مې شته وروڼه شته هغوی د قرباني هم اخیستی و او پرون یې لوړ کړی و. ما همدومره کلي چې غوښه یې مې خوړلې ده بس نور څه خبر نه یم. نوش جان مو شد چې بس مفته ده مفته خوراک ډېر خوند هم کوي ولی څه زحمت پې ونه باسې ډېر خوند کوي څه زحمت پې باسې. نه غوښه داسې ده چې سړی پخوي په اختر کې هر کور کې ماشاءالله غوښې ډېرې نو چې غوښه څوک پخوي هغه اشپزان هم داسې وایي موږ بوی نه یې مړېږو نو کله چې پخوي بوی هم سړی نو یو غوښه داسې بازار کې اخلي هغه داسې د قرباني غوښه یو خاص خوند لري. واقعیت داسې بازار کې اخلي هر رقم پخی کې داسې خوند چې د قرباني غوښه لري د بازار لري. ما په نظر البته د قرباني غوښه یو خاصه مزه لري. رښتیا ده. نو د نوي فلمو په اړه ځکه چې مینوال هم دې ته انتظار دی چې د اختر ورځ ده نو ستاسو د خولې نه واوري چې نوي څه کارونه لرئ؟ نوی فلم در خیره په نامه د سکوت پس از انفجار چې لیکوال انجینر صاحب لطیف ده چې قوي لیکوال او ډایرکټر ده. واقعیت یو ډېره ښه قصه یې لیکلې ده. نو هغه قصه یې ټول شیان لیکوال ته تمام شوي دي. نو موږ تقریبا 2 سنې شوټ کړي هم دي چې 2 ورځ مخکې له اختره موږ هم شوټنګ درلود. نو 2 سنې شوټ شوي دي. بال اختر هم 5 یا 6 د اختر له خیره بیا شوټنګ لرو. نو کوشش کوو چې یو متفاوته فلم او یو ښه فلم چې مینوال او څوک چې دا فلم ګوري چې خوند واخلي. داسې وخت هم راغلی مثال اختر په ورځ تاسو شوټینګ درلودو هغه فلم کوم فلم هر فلم چې هغه تاسو ثبتولو په هغې کې داسې یو صحنه راغلي چې مثال هغه کې اختر ورځ تاسو لمانځئ هغه مو د اختر په ورځ لمانځي شوټ کړی تر اوسه هغسې فلم او هغسې قصه نه ده راغلې چې داسې مجبور هستو بیا د اختر کې چې شوټ یې کړو هغه بل خوند کوي هغه بیا طبیعي راځي نو طبیعي راځي. میرزایی صاحب شما هم در این فیلم نو که آرنجان یک جای نقش دارین؟ بدون نقش چون نقش هم دارم و دیگه خود صدیقی صاحب کارگردان فیلم است و من بسیار خوش هستم که صدیقی صاحب در این فیلم کارگردان است و من خودم در فیلم اکشن دایرکتور هستم دیگه در پولیس نقش هم دارم و پرودیوسر هم هستم. یک جای پیش میریم. ډېر ښه. نو څنګه چې مخکې صدیقي صاحب ویلي وای ما قرباني غوښه په تیاره وخوړله څنګه تاسو هم لکه دوی غوندې تیارخواره هستئ او که نه تاسو قرباني وکړه او زحمت مو وایستو بعد دغې نه غوښه نو خوب است که تیار خوردم ما نخوردیم تا حالا به خاطر که شب روز و بعد از نماز ما در دفتر مصروف هستم به خاطر که صنایع اکشن است باید کار کنیم. هم یک چند خانه ای که ضرور بود تا 12 بجه دیروز رفتم عید مبارکی بعد از صدیقی صاحب کار خوب نکرده به خاطر که کار باش شما باش میگین گفتم گوشت مفتی خورده باید هغه وخت تاسو ته کور ته دته دفتر ته درته راوړي این کار شب آورد نو وقت شب بود آورد گوشت باش روان کردیم دیگه ګوره صدیقی صاحب وای تابانه نخوردیم اوس وای چی خورد نه یخچال مونده په دفتر آورد یخچال مونده گوشت خام آورده گوشت خام آورده بله پختانه خیر چې خبرونه خلاص شو مونږ ولاړ شو صدیقي صاحب موږ ته پخلی وکړي او بخورو چې په ګډه سره وخورو تیار دی ویل چې یخچال کې شته پوښتنه ځکه دا کوي چې خپل پخلی پروګرام مخ ته وړي نو داسې ځکه یو پلوونه ورسره ځانګړي پخلي حتما خدمت کردو. ډېر ښه. نو تاسو نه به پوښتنه وکړو چې سندرغاړي لوبغاړي چې سینما کې کار کوي د هغوی اختر او د عادي وګړو چې هېواد کې ژوند کوي د هغوی توپیر سره لري او که نه د ټولو یو شان اختري؟ والا فکر کنم که هر کس درباره شخصیت کسی قدر نمی‌خوام. تاسو شخصي نظر غواړم د دې په اړه شاید همش یک ایدشون یک رقم باشه. تاسو چې تر اوسه مهاله اختر مو تجلیل کړی یا هم اخترو کې وایي څه توپیر درلوده د اختر نسبتا د نور اخترونو چې تاسو تیر کړی دي؟ یعنی ای بهتر است یا بله فکر کنم اید بهتر چه نوآوری بود در اید نسبتا به ایدهای دیگه؟ در اید تو کدام نوآوری خاص نبود. همین نوآوری بود که عشقم شوقم سینماست. بله در اید پیش از اید که آرزویی که داشتیم هدفی که داشتیم که باید یک فیلم خوب بر مردم خود تهیه کنیم اما سوژه خوب پیدا کردیم و امو رقم شوتینگ اسکریپت که می‌خواستیم چه در حساب اکشنش چه در صنایع دیگه اونموت یک چیز تهیه شد. این بر ما این بسیار جای خوشی بود. دیگه 2 سنه که شوت شد واقعا ان شاء الله دوستان خواهد دید قضاوت خواهد کردن واقعا یک چیز حالی است چیزی که می‌خواستیم چیز ان شاء الله بسیار عالی. میشه که با دوستای ما بگوین عطایت شده که کدام سوژه را در فیلم شما در خواب دیده باشین و او را عملی کرده باشین؟ و در خواب نه یکی از رسانه‌های تصویری
چند وقت در عید گذشته یک سوژه در فکر ما در خواب باره میامد. امروز صدیقی صاحب بودم، هم دوستا پرسان کردن گفت باید بر ما همینجا لایف یک برنامه را کار کنی. تصادف چی آمد؟ وقفه آمد. در این وقفه امروز صدیقی صاحب یاد کردم گفت بسیار نظر خوب است بیا میره کار کنیم. ولی در برنامه تمثیل کردیم، در فیلم نه. ډېر ښه. نور صدیقي صاحب نه دا وپوښتم چې صدیقي صاحب تاسې کله چې کوچنی وئ اختر نو مو ډېر خوند اخیسته، اوس د فلم لوبغاړي یاستئ، ډېر مینهوال لرئ، ډېر خلک مو پیژني، نو هغه وخت اختر تاسو ته ډېر خوندور و که اوس؟ اختر خو اصلا د کوچنیانو ده، د ما په نظر البته هغه وخت کې اختر یو خاص مزه درلوده. وخت چې شپې به وه موږ به ساعت ته کتل چې څه وخت سهار کېږي، د 6 بجې به سوې کالي مو څنګ کې ایښي وو، کالي به مو واغوسته بس کور نه به وتو، یا خاله کړه یا ماما کړه. اوس خو ډېر مسؤلیتونه دي، نو هغه وخت کې ډېر خوندور و اختر. واقعیت اوس هم داسې فکر کومه هغه خوند چې کوچنیان ترې اخلي موږ تاسو نه اخلو د اختر نه، نو کوچنیواله کې اختر واقعیت مزدار وي. لکه زما همکار چې کوچنی و کالي به یې ځان سره ویده کول، تاسو هم داسې موږ هم همداسې کړي، ویده کول مې نه خو څنګ سره مې ایښي وو، دا مو سهار به وختي اغوسته. ډېر ښه. یعنې دا نام اختر کې اخیستله که نه، ځکه چې دا زموږ د هېواد یو دود ده چې کله اختر کېږي ماشومانو ته اختری ورکړي. تاسو څومره اختری اخیستی ده او څومره لیوال هستئ چې ماشومانو ته اختری ورکړئ یا مشرانو ته اختری؟ خو داسې نه ده چې لوی شوي اختری ونه اخلئ، که ماشوم وي هغه ته به ورکړئ. فضل د خدای خو موږ ته خو تاسو چا اختری نه در ورکړی او نه غواړم واقعیت شرمېږو هم، نو کوچنیان ضرور ده باید هر څه کوچنی فیس ورنه کړي او 15 خو باید ورکړي. او هغه هم دغه ته متوجه په دې خاطر چې موږ باندې دغه وخت تېر شوی ده. وخت چې موږ کوچني وو اندار څوک بس راغی موږ به لاس ته کتل چې څوک لاس جیب ته وړي اختر مبارکي راکړي. نو دوی واقعیت چې هر چېرته ورځو موږ ته متوجه نور دې قصه کې نه چې اختر د مبارک داشان نه وي، جیب لاس ته متوجه څوک جیب ته یې وړي. نو واقعیت کوچنیانو ته موږ اختر مبارکي ورکولې ده. بیا هم چې هر چېرته ځو ضرور ده، نو اختر د کوچنیانو د بعد اختر مبارکي هغو ته ورکړو، هغو د موږ باندې خوشحاله کېږي، هغو نور دې څه قصه کېندي د اختر مبارکي چې لاړ شي دکان ته یو شی واخلي بس نور چی فکر نگیندی. از شما میپرسیم شما چطور وقتی که عید میاد به عیدی زیاد خوش میبودن یا با آمدن عید زیاد خوش بودین؟ وقتی که میمان خانه تان میاد شما مثل صدیقی صاحب باره به جیبشان نگاه میکردین؟ برای آمدن میمان از عید که برای آمدن عید خوش بودیم، برای از اینکه میمان بیا و عیدی بته شاید برای از این زیادتر خوش میبودیم. بسیار خوب. ما همکارمان بسیار خوش هستیم که شما اردویتان در برنامه هستین. ما بسیر جان نگاه میکنم که امره به جیبایتان نگاه میکنه. ای چطور میشه؟ نه خبره داسې ده صدیقي صاحب، مخکې ما یادوري وکړه تاسو نه مخکې مال چې د سینماګرانو او د سندرغاړي چې مثال اکثره وخت په اخترونو کې په میډیاو کې نه خپل کارو باندې مصروف وي، نو هر چا سموي چې اختر مبارک شه اختر مبارک شه د میډیا د لارې ورسره اختر مبارکي کوي، ټول دین اخلاص چې اختریزه ورکړي، نو مجبور دی چې دی بیا دلته اختریزه تفسیر. نه خو دا کسان ضرور د مثال خوریان دي ورونه دي، دوی ته خو ضرور د باید لاړ شي، که خور کړه دی مجبور دغه بچیان دي راځي در سره اوس لرې باز شان جوړ ته موږ معذرت غواړو تلای نه سو، وقت مشکل ده. زه ډېر ځای ته نه یم تللی، د اوس ماما کره مې تللی یم، خاله کره مې تللی یم، یو دوه خویندې کړم بس، نو ډېر ځایونه پاتې کېږي. خسر کړه څنګه؟ خسر کړه خو اختر په ورځ دوی کور ساتي به خسر ته چې ما کور ساتلی کور کې څنګه نشته؟ نه نگفتی کدام خسر اول دوم سوم نه خسر فیلمی نه در رښتیا په ژوند کې نه او خو ضرور است آدم باید روزاول بره و دیگه بهتر اون تفلا که رفتیم زیادتر جایی که اقدار بودن رفتم دیگه، باز جایی که دوستاست ما از طریق رسانه برشون عید تبریکی گفتیم دیگه نتونستیم به احترامشان برم. یک بار دیگه از طریق تلویزیون شمشاد بر تمام هموطنان عید تبریک میگم. نو د خسر خبره شو دوستانو، زه به صدیقي صاحب نه پوښتنه کوم کله هم د خسر څخه ریدلی؟ والا ویریدلی نه یم، باید خسر او خوښې د مور پلار په جای دی باید د دوی احترام ولري، سره هر څوک سي زنه ټول کسان باید د خوښې او خسر احترام ولري. ډېر ښه. هغه چې ظالمان دي د خپل په زوم یا انګور باندې ډېر ظلم کوي هغه به څنګه شي؟ والا زوم باندې ظلم کوي، زوم باندې نه کوي، د خپل په لور ظلم کوي. هغه څه ظلم وکړي مثال یو کال دوه کال 15 کال یا 10 کاله بیرته د هلک واده کوي د ده لور دکه راځي، دا ټول قصدونه به یې د لور نه اخلي. بیا هغه وخت کې که مثال دنه ډېرې پیسې اخلي دی مجبوره ده پیسې قرض کړي خپل خسر ته پیسې ورکړي، واده ورته وایي چې هوټل کې وکړه، اما د خپل د لور ژوند خرابوي. پایلې ته یې نه ګوري چې پایله څه کوي؟ چې پایله د نفر پیسې قرض کړی وخت تا سره پیسې نه وي حتما کور کې جنګ ښځه سره مجبور جنګ کېږي، هغه تا نه یو ښه کالي غواړي
ته خپله قرضدار یې بیا مجبور همدغه داسې جنګ کې پیدا کېږي دعوا پیدا کېږي د ښځې او میړه منځ کې یو مناسبات خرابه کېږي ډېر مشکلات پیدا کېږي. ډېر ښه. نو از شما بپرسیم که چطور است وقتی که در سینما کار میکنه امرای آهنگا هم محبت دارین میخواین کدام وقت زمزمه کردین یا خیر؟ زمزمه نکردم. همین یک فیلمی که او من نقشم داشتم با کارگردانی محترم سید سیدی فیلم به نام قهرمان کیست بود. اما آهنگش مرا بسیار زیاد خوشم میامد. با واقعا بعض وقت که تنها می بودم یا در حمام صدای آدم بسیار خوبش میشه در حمام من همین آهنگ زمزمه میکردم. بیرون از حمام نمیتونم به خاطر از اینکه شاید مردم خو دا اوس چې تاسو خپرونې ته راغلي یاستئ او لیدونکي هم ګوري موږ ما او نصیر هم دلته استو دلته خو که تاسو نه تقاضا وکړو چې سندره دوستانو ته یا موږ ته زمزمه کوي یا هم هغه اکشن وکړي نو یا بیا وایي چې نه زه باید حمام ته لاړ شم مایک ځان سره وړم که څنګه چې اواز مې ښایسته راشي. نه خیر باز اگر او آهنگ ضرورت شود باز همون آهنگ به دوست عزیزم لپسینگ میکنم. ډېر ښه. نو صدیقي صاحب د شوټینګ یو جالبه خاطره د لیدونکو سره شریکه کړئ. د نوي شوټینګ کې څنګه تقریبا 2 ورځې مخکې له اختره درلودې. جالبه دا وه چې جالبه هم ده خو بیا هم ښه ده شوټینګ هم درلود. ټول شیان آماده دي 12 بجې سوې کامره کرن دولی ټول شیان آماده دي. څنګه اکشن وایي باران راغی وروره ټول شیان آماده اوس به څه کېږي اوس دی څه وایي لاړ شو کور ته بل چېرته لاړ شو وایي باران راغی دا خو وروره پاتې شو شوټینګ به فضل د خدای نیم ساعت بعد یو ساعت بعد سو اسمان شین سو باران هم جالبه و هم ښه خاطره وه ماته بیا شوټینګ ښه په پیل کې او ستنه هم ډېر جالبه راغله. یوه بله خاطره جالبه خاطره وه چې داغ فلم کې وه او تقریبا آخر جنګ کې 8 نفره موږ سره په جنګ کې یو دوست ما سره راغی وایي وروره اورین جان ما مړ که څه زم کار لرم نو ما ته واقعا ډېر جالبه و. ناسم د داري مرشد سریال سریال او که سندره پکې راځي کله چې کوم اکټور اکټینګ کوي نو داسې به بیا به د ارون جانه دا پوښتنه وکړم کله چې تاسو فلم شوټینګ کوئ یا هم داسې کومه صحنه وي چې هغه ستاسو په زړه باندې خو دا فتن هغه کې کوم شی چې تاسو غواړئ اکټینګ کوئ هغه د زړه نه اکټینګ شوی او دا فتن کامره مو کپچر کې نه واچولي خو مشکل نشته به همدغه ستنه او داغ فلم کې دیالوګ خو مشکل نه ده دیالوګ شاید بیا هماغه احساسات واخلې هماغه دیالوګ ووایي یو ځای کې یو جنګ و چې ما تقریبا 1.5 متر 2 متر ځای خیز مې وه لاندې موټر و دغه بانت باندې مال کامره آماده وی یوه کامره 2-3 کامرې نو مهمه کامره دغه وه چې لو شات یې اخیسته مال آماده وی و ما منډه کړه دلته مې خیز کړه موټر بانت باندې کټ سنه مال راته دغه شات زه وګورم چې مال سر کته وی کامره ګل ده نو واقعا ډېر جګرخونه هم سوم دغه کامره ګل وه ډېر واقعا مال جګرخونه سوم. نو دا هم دوستان هم خواشینونکي و او هم دوی ستاسو بده خاطرونه امکان داسې به وکړو چې صدیقي صاحب د نوی کوم کار شروع کړی دی دې باره کې لږ معلومات وکړه هغه تریلر هم آماده دی چې تریلر هم لیدونکو سره یو ځای وګورو. نوی کار خو مرزوی صاحب دې فلم کې هم نقش لري منفي اول نقش لري مرزوی صاحب او هم اکشن ډایرکټر ډېر قوي اکشن ډایرکټر مرزوی صاحب چې افغانستان سطح کې د په هیڅوک داسې کار نشي کوی البته د انفجار له لحاظه جنګونه د اکشن څخه ګورئ تاسو د تریلر کې به وګورئ ټول مرزوی صاحب 15 کاله مخکې جوړ کړي دې فلم کې او وړه فلم ده او داغ ده نو دې نوي فلم کې مرزوی صاحب ټول مسؤلیتونه په عهده اخیستي دي چې اکشن ډایرکټري ټول دی کوي نو امیدوار اوسو چې یو ښه شیان او داسې شی جوړ کړو چې حداقل که د امریکا و سینما ان پورته نی باید کتم نی د اکشن له لحاظه د قصې له لحاظه د اکټن له لحاظه نو مکمل یو ښه فلم باندې پلان راسي هماغسې یو ښه فلم جوړ کړو. موږ به هم تخنیکي همکاران که تریلر آماده کړو نو بیا به یو ځای سره وګورو نو راځو دې ته چې صدیقي صاحب مثال فلم د فلم کې سندره هم راځي نه نو داسې راغلی دی چې مثال هغه سندره کې تاسو اتڼ کړی اتڼ یعنې پښتو سندره یې اتڼي ځای اکثره فلمونو کې داسې راځي چې مثال هغه فلم هلک چې مثال فلم هلک باندې خوار کار راځي اصلا افغانستان کې د موږ کلتور او فرهنګ نه ایجابوي چې فلم هلک ګډ سي یا سندره ووایي نو موږ فلم کې له ضرورت نه سندره پکې اچوو او لپسنګ هم اته نه کوو موږ بګراوند کې سندره ده او معمول ته ګرځېږو نو په دې خو زموږ فرهنګ او کلتور نه ایجابوي چې د فلم هلک مثال انډیا ده او امریکا هم نه کوي ان کې هغوی د ما فرهنګ ده او موږ نشو کولی چې ګډ سو بریک ډانس پکې وکړو دا موږ له فرهنګ نه لرې ده د نوي فلم کې اصلا موږ سندره هېڅ نه ده اچولې بیخي سندره نه لري
په دې خو زموږ فرهنګ کې نشته چې فلم کې سندره وي یو فلم هلک د فلم هلک واده په فلم کې واده چې اتڼ به پکې کوي که نه نو فضل د خدای په فلم کې واده څه وایم ده او که راتلونکي کې کوم فلم داسې جوړ کړي چې هغه کې اتڼ وکړي او ډېر یعنې خوشحاله اوسئ هېڅ مشکل نشته ملي د ټول خلک اتڼ کوي او واده کې هم چې خلک اتڼ کوي نو داسې ته فلم کې بریک ډاونس کوي او ګډېږي بدون لرې لرې فرهنګ نه نو اوس داسې به وکړو چې مثال صدیقي صاحب میرزایي صاحب ستا خسر ده اختریزه دې نه ده وړې در باندې بخار ده یو داسې ډیالوګ غوندې لایف ووایي ته په ډېره مینه ورته اختر مبارکي وایي او دوی هم په قار دي تاسو ته هېڅ نه ګوري چې تاسو څه وایي دا یې تاسو خسر ده ځکه چې ډېر جدي ده مجبور ستا چې بیشتر دیگه نه ستا نمیشه بخواد نو تاسو راغلی هستن که ناست هستید آمدی اینو مبارک کردن دیگه خدا ماده چرا پارچه خود کار نکنیم پارچه دیگه حساب پیام داره از که به نظرم شاید بهتر باشه یک پارچه فکر کنم اگه خودمون کار کنیم شاید بهتر باشه هغه با اون کار رو قدم وشی خدا خیلی رو میکنیم با یک پارچه به خاطر از اینکه خب پیامم داره به خاطر که دکتر صاحب و همین چیزا یک خیرم باز کار میکنیم باش که گپ ده خول نمونه خب دیگه ما آمدیم خراشتیم دیگه آماده شدیم مرا بگو شروع میکنیم آمدی با چی صبح آمدی تو رو کی گفت بیا به خاطر چی بیا چرا آمدی چی گفت اینجا آمدی گفتم نبیا به خاطر چی آمدی یک دختر بود برای دادیم رفتی دیگه باز چی گفت آمدی کاکا جان حالا آدم خانه خسر میره اول به احترام خسر به جای پدر آدم میباش کاکا جان چرا قار میشین پدرت نباش پیش پدرت برو پیش من چی میکنی اومدی پیش پدرم رفتم اگه 2 ساله وقت پیسه داشتم هر چیزا میوردم چه خبرم مرا میگفتی بچه جان قندم پولیم بشی حالا خیرت که امروز دست خالی آمدیم برو گم شو امورم کل مردم دوپا کردی پیسه مردم قرض کردی خانه کرایی رو مرا نشان دادی کی اون خانه از خودت بود خود تو را خوش میامد مرتب کن پوشو بدن جان قند پولیم بشی تب ما میگه قند صدقه چم بچیم از خودت خونه بود از مردم موتر را آورده بودی کل پیسه درشید کرایی بود یادت رفت خب کرایی بود تو را خوش میامد طلای دکاندارم به دختر بیچاره‌ام گرفتی قرض گرفتی تو مرا مجبور ساختی که من طلارم قرض بگیرم دکان موتر مردمم بگیرم تو مرا مجبور ساختی میگفتم من یک داماد دارم که داماد من میلیاردر است بهترین پیسه داره خانه داره ما آرامشم اگر تو را وڑا خسرا باشه یک داماد از پیش روز خوش نمیبینه چرا دخترم از دلم صحیح است دیگه خیر دختر تو فکر میکردی که اول السلام علیکم شمشاد قدرمنو لیدونکو اختر مبارک شه په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله او آرام اوسئ او اختر مو په ډېر خوشحالۍ سره پیل کړی اوسي او اوله ورځ مو هم په خوشحالۍ آرامۍ سره تېره کړې وي او نن ورځ مو هم تر دې دمه په ډېر خوشحالۍ آرامۍ سره تېره کړې اوسي قربانۍ مو کړې وي هغه چا چې قربانۍ کړې د الله دې په خپل دربار کې قبول منظوري کړي دوستانو د اختر په ویاړ اختریزه خپرونه ده زه نصیر نوري راسره زما همکاره شبانه هم په دې خپرونه کې په دې خپرونه کې د هیواد ښایسته خوږژبې سندرغاړي او همداره د سینما د ډګر څخه هم لوبغاړي لرو نو تاسو سره په خپرونه در 5 بجو پورې تاسو په ځان چوپړ کې ورکوم خپل همکار ته تاسو سره روغبر وکړي اختر مبارکي وکړي تاسو ته هم اختر مبارک ډېره زیاته مننه درنو قدرمن لیدونکو زه هم په خپل وار سره د مینې ډک سلامونه نیکې هیلې تاسو ته وړاندې کوم په دې هیله چې اختر مو په خوشحالۍ سره پیل کړی وي لومړی ورځ مو په خوشحالۍ سره تېر کړی وي او دومه ورځ هم تر دې شیبه پورې په خوشحالۍ سره تېر شوی وي دوستانو لکه څنګه چې نصیر تاسو ته ویلې موږ په خپرونه کې درانه میلمانه لرو چې په وار سره به تاسو ته در وپېژنو لومړی کې به لاړ شو عبدالله جانه ته په خیر راغلی عبدالله جانې او اختر دې مبارک شه تشکر سلامت ما هم عید بر شما تبریک بر شما همچنان و از طریق برنامه زیبا شما بر دوست کمیل اعظم ما را میبینن عید برشان ډېره زیاته مننه کوو نو نصیر به ووایي چې تر څنګ بله میلمانه هم لرو هغه به تاسو ته در وپېژني یو نوي سندرغاړي ووایم د افغانستان یو نوی سندرغاړی ده چې نوی په سندرو پیل کړی ده اسینا به شما خوش آمدید عیدتان مبارک تشکر سلام خدا تقدیم میکنم برای شما بر تمام بیننده های عزیز تلویزیون شمشاد که ما را به تلویزیون خود داده عید قربان از صمیم قلب برکت هم وطنای عزیز خود از صمیم قلب تبریک میگم امید است که عید خوب خوش داشته باشید ډېره زیاته مننه کوو د درنو میلمنو څخه چې راغلي د خپل په راتګ سره زموږ خپرونه رنګینه کړه او قدرمن لیدونکو او میلمانه چې راغلي ځان سره اختریز هم راوړې ده تا نه موږ ته نه تاسو ته هم ښایسته په زړه پورې سندرې راوړې دي
نو تاسو ته به ښایسته سندرې وایي. عابدې ته وایم عابدې نوې سندرې مو راوړې دي که هماغه زړې سندرې دي څه تحفه لرئ لیدونکو ته؟ او اختر لومړی دا راته وایي چې اختر مو څنګه تر دې دمه تیر کړو؟ خب عید خوب گذشت برای ما. روز دوم است دیگه، برنامه که با شما دارم خوبتر میگذره و روز اول عید با عیدی کردن با دوستا و با رفتن به رسانه ها خوب گذشته. قربانی کردی؟ امروز قربانی کردی؟ نه امروز. چی را الان کرده بوده؟ مرغ بود یا گوسفند بود؟ گوسفند از مرغ نمیشه، به فکر من ډېر ښه نو چې قرباني کړې ده زموږ او د همکارانو برخه مو راوړې ده او که نه ځان ته مو یوازې قرباني وکړه؟ نه خیر، من ناوخت خبر شدم به برنامه به این دلیل ناوردیم. ډېر ښه، د دوی راتګ هم موږ ته د اخترۍ ده. ډېر ښه، نو اسینه جانې تاسو نه به هم پوښتنه کوم شما هم قربانی کردین یا خیر؟ بله یا کردیم، دو دانه قربانی کردیم، یکی به پدر جان خود یکی به مادر جان. بسیار خوب. شما برشان قربانی کردین یا پدرتان خودش کرد شما خودتان کردین؟ نه پدر ما خودشان کرد. آها نه مطلب این است که ما خودتان حلال کردین؟ نه ما خود حلال نمیکنیم، پدر جان میکنیم. عابدې نو هغې نه مخکې چې عابده تاسو سندره ووایي قدرمنو لیدونکو زه یوه لنډه غوندې دمه لرو، ډېر زر بېرته راګرځو د عابدې ښکلې سندره مه هېروئ. دوستانو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. د اختریزې شیبې خپرونه ده په دې هیله چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. نو نصیره څه چمتو دي د خپرونې په دې برخه کې؟ قدرمنو لیدونکو تخنیکي همکاران هم هیله کوم چې د عابدې یو ښایسته سندره تاسو ته چمتو کړي یا تر هغې نه مخکې مو عابده ووایي چې دا کومه سندره ده کله ثبت کړې ده. خب پیشتر هم شما سوال کردین، سوالتان من البته جواب میدم. آهنگ جدید من آهنگ پشتوس از طریق شمشاد فکر میکنم اولین دفعه است که خودم اجرا میکنمش. شعرش از مختار صاحب است و کمپوزش هم محلی است. ایمال جان سندره آماده ده؟ تر څو سندره آماده کیږي نو همکار نه به ووایم چې نن ستوره ډېر خرابه ده، غوښه مو ډېره خوړلې لکه پسته بادام. نه والا داسې کومه خبره نه ده، خو لږ زره هوا تغییر شوې ده، تاسو به هم پوهیږئ. نور ځکه چې د هوا تغییر کیږي نو موسم په هر شخص باندې فرق کوي. نو همدغه کبله و چې زما اوسونه هم په درده شوه. قدرمنو لیدونکو هم تاسو هم ډېر احتیاط کوئ ځکه چې ټولو دوستانو قربانۍ کړې دي، نو احتیاط کوئ چې غوښه کمه وخورئ، کنې زما همکار رقم به تاسو هم مریضان اوسئ. نو دوستانو تاسو په انتظار کې نه پرېږدو. عابده جانې نه به هیله وکړو چې خپل سندره دوستانو ته ډالۍ کړي. مهرباني وکړئ.
ډېره ښایسته سندره واقعا چې په دې ګرمي موسم کې که ښایسته باران وسي نو ډېر به خوند وکړي. قدرمن لیدونکو دې نه مخکې چې بلې سندرې ته لاړ شو او د آسینې نه هم سندره واورو نو زو یوه لنډه غوندې دم اخلو، ډېر زر بېرته راګرځو. درنو دوستانو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. زما په اند چې د حسینه جانې ښکلې سندره دې ته چمتو ده چې سندره تاسو ته چمتو ده. یې قدرمنو واورئ. لیدونکو یادوري وکړم چې یو ځانګړی سلام او اختر مبارکي هغه دوستانو ته چې همدا شیبه زموږ خپرونه ګوري، هغه مسافرونه چې د افغانستان څخه بهر زموږ خپرونه ګوري، د سندرې دم ورته ډالۍ وي، په دې هیله چې خپرونه وګوري دا احساس ونه کړي چې دوی مسافر دي. شمشاد همیشه تاسو لپاره دا کوشش کوي چې تاسو لپاره د خپرونې چمتو کړي تر څو دا احساس تاسو ونه کړي چې تاسو په پردي وطن یاستئ. نو د آسینې سندره د تاسو ته ډالۍ وي زما د خوا نه او د انیسې د خوا نه او زما د همکارې د خوا نه. قدرمن لیدونکو خبرې ډېرې نه کوو. انیسه افغان اماده تاسو ته ښایسته په زړه پورې سندره وایي. نو اورو تاسو څخه مایک واخلئ نو سندره وایي آماده یاستئ؟ بله. کیدای شي چې راشي دوستانو ته مو سندره ډالۍ کړي. مهرباني فرمایئ.
اها ډیره ښایسته سندره وه قدرمنو لیدونکو په دې هیله چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي نو قدرمنو لیدونکو په خپرونه کې نور میلمانه هم لرو از شما تشکر بسیار زیاد که به برنامه آمدین برنامه ما رنگین سخته تشکر از شما که اگر برنامه داخل زیبای پیام خود داشته مرا باشین به کاتیکا سید مبارکی نکرده باشین کامرا در خدمتتان است ما به هم وطن عزیز خود تبریک میگم ایده بر هم وطن عزیز خود بر تک تک هم وطن عزیز خود تبریک میگم چون به شما هم تبریک میگم ایده به شما هم تبریک میگم تشکر که در برنامه آمدین قدرمن لیدونکو په خپرونه کې د عبدالعزیز څخه یو بله ښایسته سندره هم اورو خو د فعلا یوه لنډه دمه لرو د لمبې وروسته به زموږ د سینما څخه هم یو لوبغاړی لرو هو لنډه دمه لرو دوستانو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم لکه څنګه چې تاسو ته موږ د دمې نه مخکې ویلې د خپرونې په دې برخه کې موږ د سینما له برخې نه ځان سره یو دروند میلمه لرو چې دا به تاسو ته زه درو پېژنم چې رحیمي صاحب د رحیمي صاحب په خیر راغلی خپرونې ته او اختر مو مبارک شه بسم الله الرحمن الرحیم. عرض ادب خدمت شما. مننه. ایده به شما شبانه جان و به شما ایده تبریک میگم از طریق تلویزیون شمشاد. ایده به تمام مردم افغانستان در هر سرزمینی که زندگی میکنن ایده برشان تبریک میگم و یک سلام ویژه و ایده به او در کسایی که در سنگرهای داغ نشسته به خاطر امنیت ما شما از تمام قوای مسلح افغانستان تشکری میکنم و ایده برشان تبریک میگم. تشکر. زنده باشه. میشه که به دوستای ما بگوین که ایده رحیمی چطور آغاز کرد؟ خب معمولا ایده فقط از مهجت آغاز میکنیم تا قربانی میرسه بعد اون بزرگایی که هست میریم پشانیدی کردن و بعدا دیگه ما معمولا از این رسانه ده او رسانه از این رسانه رحیمی صاحب راست است میگه وقتی قربانی میکردین از پیشتان گوسفند گریخته بود تا منده پیشتان دویده بودین راست است؟ نه خیر بعد وقتانه که ما قربانی نکردیم و اصلا خونه میبینم یک رقم چیز میشم هیچ اصلا سر قربانی استاد نمیشم. وقتی که شما در فیلم کار میکنین یک ثانیه میگه که نفر مقابل میزنین فایت میکنین و زخمی میشه با چطور میشه؟ خب پس یعنی قربانی تر اکتینگ پوری توپیر لري و او که خونی مصنوعی اصلی فرق داره و او که کار ده میگیره پیشوری چشم تلال میکنه او دیگه جرات کار داره که دل کار داره میشه که در فیلم در شوتینگ باشین و اید مثلا باشه که شما تمثیل کنید که اید قربان شما ذبح میکنین در وقت با چطور میکنین؟ او وقت هم گوسفند میمانین میکروزین و یا خیر باید ذبح کنین؟ مجبور دیگه وقتی که صحنه تمثیل شد دیگه ما مجبور که دل شیر را در دل خود بسته بکنیم. بسیار خوب. را بشو رحیمی صاحب تاسو څخه د نویو فلمو په اړه نوي کارونه مو څه دي؟ نوی د اختر دپاره نوی فیلم لرئ چی لرئ؟ ما برای کوتاه یک فیلم کوتاه خود دیت نشد البته زیر ایدیت است با اگر خواست خدا باشه دیگه در دیگه هیت شاید در خدمت شما قرار بگیره. بله یک فیلم کوتاه جور کردیم به ایدی. سال نو پیش رو داریم. خب تصمیم تال به سال نو ندارم اما آمادگی برای این دارم. یعنی تا تر پر اختر پورې موږ به تاسو چې رحیمي صاحب خپل فلم نه ولی اختر نه بعد ریلیز کیږي کنه ښه ډېر ښه نو موږ هم په تاسو د بریالیتوب په هیله چې او رام شابدي ته ابدي داسې کومه جالبه خاطره لري کله چې مثال سندره وایي یو انتري په ځای د بله ویلې وي یا یو شی په ځای د بل یا یو ځای د پکې پریښي لاندې پکې تللی شده خاطره جالب باشه. خاطر جالب نیست مگم چیزی که شما میگین همطور میشه یگان وقت فکر آدم خراب باشه تغییرات میاد گاهی شعر غلط میشه گاهی موسیقی میمانه گاهی ما پیش میریم دیگه باز نه خب معمول است میشه مگم خاطره جالب شه بر من تو یک ثانیه بسیار جالب باشه. جالب والا چیز خاطره ندارم اگه شما دارن بفرمایید. حالا ما خب شما سوال کردید میشه که دوستا هم منتظر هستن شما بگوین که در زندگی خوار کاری که میکنیم یک خاطره یا بد یا خوش با جا میگذاره شما چطور کدام خاطره جالب داری؟ خیر اگه خاطره خوب نباشه میتا خاطره بدتانم گفتم میتونید. خاطره بد ندارم خاطره خوش همیشه همراه شما هستم. در روزهای پیش از این سفر داشتین جای خارج از کشور
کنسرت داشتین اما چکر رفته بودین یا ما خبر شده؟ نه خیر، یک مدت خارج از شهر دبی بودم دیگه. چیز نه، فقط بر تفریح. تفریح رفته بودین؟ بله. خوب. دوستان تاسو هم که وخت پیدا کړل راشئ دبی ته وای پیدا وای سړی ساعت تیریږي نو نه پیږي بس از دلتان گفتیم، ما نگفتیم چیزی بر شما. رحیمی صاحب یک خاطره جالب از وقت شوتینگتان یاد است؟ بله، یک خاطر جالب که ما شوتینگ داشتیم در فروشگاه. یک سنه جاب میکرد موتر انفجار بتیم و در مو فروشگاه. خب سنه بود که ما تعداد را مماثله جور کرده بودیم به انفجار که کراچیوان دست فروش، اون شکل که فروشگاه است. فروشگاه شهر کابل؟ بله یا فروشگاه شهر کابل. و یک تعداد بازیگرا را فقط این نقشان بود که انفجار میکنه، آن باید خودم مندازن و مکیاجور میام اونجا مکیاجشان میکنه، سرشان خون پاش میتوی گپا. خب سنه موتر انفجار کرد و هر کسی که در هر نقشی که بود با مالت خود آمدن و اینجا مردم ازدحام زیاد شد. دمی گرانباس موتر مردم آمد، هر کس در هر جای منداختن، خدا میگه سرمام خون پاش بته. جالبی بود. سنه خلاص شد، یک کسی آمد کالاش همون رنگ پر خون پر. گفت رحیمی صاحب ما 3 روز میشه که مشایی ما تیر شده، زارسی ما تیر شده، دست خودم نشان داد. گفت ما هم قیاجان شدم که خدا انداختم، گفتم سرمام رنگ پاش بتین، اما به مو حالت ما در مو حالت رفتم، بوتایم از پایم زدن، پایایم نچست میشه یک بود برنامه تا خانه برم. بسیار بر ما جالب بود. باز ما برشان پیسه دادم، گفتم اونجا تا مندهی برین یک بود بخرین برین طرف خانه. بسیار جالب. هر کس سر کار خود بود و اون کسی که کار خود باید از بکنه آمدن هم بود از پایشان زده. یک توانی دیگه شد. یک توان دیگه. واقعا چې ډیره جالب و. نو قدرمن لیدونکو حتما البته په شوټینګ وخت کې داسې جالبې صحنې مخې ته راځي. نو ابدي څخه به بله سندره هم اورو. رحیمی صاحب وقتی که در فیلم کار میکنین، نقش بازی میکنین، کتی فیمیل مثال کردی دختر خانم فیلم کتازو کتی کدام هنرمند تو خود راحت احساس میکنید که مثال اون دیالوگ زود گفته میتونه؟ خب هنرپیشای افغانستان با خصوصا طبقه اوناست همشان دخترای ورزیده هستن و ما امی فیلم افسر قهرمان پریجان غلامی و تمنای جلال که از کرکترهای سابقه کار میتونیم بگیم که تقریبا 12-13 سال میشه در سینما هستن، راحت بودیم و همه سینماگرا فرق نمیکنه، ما هر کدامش باشه خود راحت احساس میکنه. آبیده شما میتونین ایتو هنرپیشای سینما هست مثل پری غلامی و دیگه که از هنر سینما در رو آورده به هنر موسیقی، شما میتونین نقش بازی کنین؟ نه خیر. وقتی که کلیپ در آهنگتان جور میکنین چی میکنین؟ چی رقم اونو؟ او خودش یک از پیدا میشه. چای بگیرین گلتان خشک شده؟ ما کم مریضم هستم. شفا باشه. دوستان تاسو مرته دعا وکړئ. ګوره بیدار راغلی د تاسو سره دومره مینه لري چې عین ډیره مریضه ده، مری وچشماره تاسو سره راغلی تاسو ته ښایسته د ناروغي په حالت کې راغلی چې دوستانو څو شیبې چې ورسره دي دا څو شیبې هم رنګینې کړي. موږ هم د خدای نه دوی ته عاجله شفا غواړو. خدای دې عاجله شفا تاسو ته نصیب کړي. اگر ما در فیلم کتان کار کنم کدام نقش برین میتی؟ خب طبیعی است که تیپ بچه فیلم داری، یعنی نقش مرکزی میتونی کار کنی. میشه که بچه فیلم فکر کو انیال شوتینگ فیلم است، یک نفر است که مثال نام ده اونمون نقش بر من میتی بود که من گفتم میتونم. یعنی تمام کارهای فیلم خلاص شده، مقصد در فیلم بچه هم است. خب یک نفر کم بود است. به نظر شما کدام نقش بازی کرده آسان باشه که گفته بودم نه؟ خب میشه نقش دوم بازی بکنی یا نقش برادر بچه را بازی بکنی؟ صحیح. ما برادر بچه فیلم هستم. ما برادر بچه فیلم هستم. میخوایم که کی هستم چی بگم، از مکتب گریختیم، یک پیام داشته باشه نه؟ تو مرا گیر میکنی، در بازار گیر میکنی، دیگه نصیحت میکنی، چی میگی؟ خوب از خیبه یک کار دیگه میکنیم، ما تو یک نقش کار میکنیم، تو پدر ما پسرت و مرا تو نامزاد ساختی و چون که من معسل هستم امیدی و براتی گپای ما نبردی، سر از این نامزادم سر ما قرار است که تو ایدی براتی رو هم نبردی و ای کل خیش قوم سر ما خنده میکنه و اقتصاد هم ضعیف است. می شهید است که میره تمثیل کنیم ما تو. صحیح. خب
از کجا شروع کنیم خیر؟ ما شروع میکنم. خواه شروع کن. پدر جان، خب به هر حالتش ما بر شما گفتم ما مسئله هستم. حال ایجاب نمیکنه که تو مرا نامزاد بسازی. نامزاد ساختی. نامزاد مرد ساعت بر ما زنگ میزنه که دیره ناوردی. پدر جان وقتی که تو همین کار کردن نمیتونستی بس میفهمیدی که یک کسی که نامزاد شوه او ایدی کار داره، براتی کار داره، بالاخره لباس کار داره. ایره خود تو میفهمیدی که من مسئله هستم. ما کار نمیکنم، فقط برای درسای میدام میتم و شما مرا رفتین نامزاد ساختین به خاطر از اینکه من خارج نرم. میره من میفهمم و او بر من ساعت زنگ میزنه. شما چوری کار کردین؟ بچهش گپ پیتر است که دختر تو دوست داشت مرا دیوانه کرده بودی که میگفتی هر وقت میگفتی که دختر برم دیگه، حالی که گرفت حالی پیسه پیدا که برشیدی ببر. پدر جان من این گپ ډیر ښایسته. قدرمند لیدونکو په ځوان ځوانۍ را جوړ شوی و بس فعل اکشن وکړه په دې خلاص تاسو هم د پام وړ ګرځېدلي نو وخت هم فکر کوم چې وخت کم پاتې دی که تخنیکي همکارانو هیله کوو چې د عابدې سندره چمتو کړي نو وروسته د عابدې څخه به سندره واورو وروسته بیا هم د دوی پیغامونه واخلو او ورسره بیا به 4 بجو خبرونه شروع کیږي. نو که سندره چمتو وي ایمل جانه سندره چمتو ده؟ از ما پان چې چمتو ده سندره چمتو ده عابدې مایک واخله نو سندره کومه سندره ده همدا لږ معلومات ورکړه کومه سندره ده بیا سندره. خب میشه بعد از آهنگ معلومات بدم؟ صحیح مایک ببینم کدام آهنگ است. صحیح
کلی چنگ دستا د پاره می دی د بنگړو شړم سپنامه بکړم زه د شونډو رنگ عاشق برا کردی با نگاه خماری یاری کنم یاری من یاری کنم یاری قربان بکرم لتا دا غزل غزل زوانی یاری کوم یاری زه یاری کوم یاری یاری کوم یاری زه یاری کوم یاری واه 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 ډیره ښایسته سندره یاري میکنم یاري و یاري کوم یاري و په دوو ژبو پښتو دري باندې ښایسته سندره تاسو د عابدې حبیبي څخه واورېده په دې هیله چې ستاسو هم د پام وړ ګرځېدلې وي نو قدرمنو لیدونکو د خپرونې وخت هم د خبرونو ته نږدې کېدو چې مثال زموږ د نیوز څانګې همکاران تاسو ته پښتو خبرونه وړاندې کړي خو هغې نه مخکې تر څو 4 بجې کېږي دوی څخه به مننه وکړو او دوی پایان به واخلو او رحیمی صاحب نه به مخکې هم چه ویل پیشتر هم گفتن اگر کوتاه بگوین که اونو کارهایی که باقی مانده چی وقت پوره میشه تا اونمون لیدون که پوش بشید مثال خب پیشتر یک یادآوری کردم فیلم کوتاه را به خاطر عید ساختیم و فقط صرف ایدتش تکمیل نشده ما تصویربرداریش خلاص شده و سر بعد از عید بخیر سر کاستنگ فیلم 7 کماندو کار میکنم که فیلم نظامی یک فیلم میهنی است دیگه بعد از عید بخیر اگر رضای خدا باشه بعد از کاستنگ تصویربرداری فیلم 7 کماندو را شاید شروع بکنم بس کامیاب باشید قدرمند دیدون که چی نامش چیست 7 کماندو 7 کماندو یعنی از اردوی ملی و پلیس ملی کلشتان دست درباره وطن و محافظت